فكان عقاب. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد. صدق الله مولانا العظيم. سورة الرعد دو ديرشم نمبر آيات دين أولان دي دا كفار مكة يودري خواهشات الله ذكر کرل دوی وای چې تا ته هغه قرآن الله ولې در نه کو چې په هغې سره ته زمونږ د غرونه اوچت کې او یا په د ځمکې مسافت را لنډ کې او یا په د مړو سره خبرې وکړلی شي. نو الله رب العالمین جواب ورته ورکو بل لله الامر جميعا د معجزاتو د نوعیت اختیار دا الله سره دی چې کومه نوع معجزه به نبی ته ورکوي دا ستاسو په خواهش باندې نه ده. او بیا دینه وروستو ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة يا بپدی باندې ستاسو د مجاهدینو د تور عذاب د بپ الله مسلط کی او یا بپدی باندې د مرگ نو ورستو د قبر اغه عذاب د بپ الله رب العالمین مسلط کی دیز نو ورستو ولقد استهزئ برسل من قبلك نبي عليه الصلاة والسلام مبارك تا الله تسلي ورکي چې زما حبيبه ته مخه فکيګا دا سناشنا خبره نه ده چې ستا امت پتا پورې ټوقي کوي ستا مخالفین هغه ستا استهزاء کوي ستا نه مخکې انبیاء کرام علیهم الصلوات والتسلیمات هغی پورې هم چې کم دینو ټوقي کړي شوی وي او استهزاء ورپورې کړي شوی و. نو فرمایي ولقد استهزئ برسل من قبلك په تحقیق سره استهزاء کړی شوی و خندا کړی شوی و برسل من قبلك په انبیای کرامو پسې من قبلك مخکستانه حبیبه فأمليت للذین کفروا من مهلت ورکو هغه خلقو ته چې کفر یې کړی دی فأمليت امهلت مونږ مهلت ورکړی دی کافرانو ته تر څه وخته پورې مونږ دوی ته مهلت ورکو داسې یک دم پکړ مونږ د دوی نکو ثم اخستهم نو بیا مونږه اخذ کړی دی د دوی پکړ کړی دی د دوی ثم اخستهم بیا مونږه دوی نیسلی دي بالعقوبه ثم اخستهم بالعذاب بیا مو نیسلی دي په عذاب سره نو فکیف کان عقاب نو پس څرنګه و هغه عذاب زما نو بیا څنګه د زما هغه عذاب بیا څنګه و. افمن هو قائم على كل نفس بما كسبت
فكيف كان عقابي زما أغا عذاب سنغو أفمن هو قائم آية أغا الله هو قائم جهاغ نگه باندي و نگران دي على كل نفس پهر يو نفس باندي بما كسبت پهاغ سباندي جدوی كسب گلی دي نو آية آغا الله جهاغا د دوی په ټولو اعمالو باندې قائم دی نگهبان دی او نگران دی ولاړ دی نو کمن لیس کذالک آیا هغه الله د هغې بوتانو په شان ته کیدلی شي کوم چې دا اختیار نه لري د خپل ځان واک نه لري نو په بل باندې به څه ودرېږي د بل به څه نگراني وکړي چې د خپل ځان نه مچ نشي شړلی نو هغه بوت اغا د الله سره یو شان کېدلی شي نو فرمایي ښه افمن هو قائم نو تاسو به چې کوم دی نو ګویئ کې دویمه جمله به ورسره مقدر په دې ځای کې راوباسئ ښه افمن هو قائم على كل نفس بما كسبت كمن ليس بقائم كمن ليس كذلك آیا دا دواړه یو شان کېدلی شي لا يستويان مثلا لا يستويان ابدا نه دا چرته کېدلی شي شاباس وجعلوا لله شركاء او دي غرزول دي دي كافرانو الله رب العالمين ده پار شريكان ده دي بوتانو پا شكل كي قل او اي حبيب سموهم نمون اي واخ لي كو دا پا حقيقت كي ده الله شريكان وي نو ده نمون خورتا تاسو كي خود لي دي ده دوی اغا حقيقي نمون دا واخ لي أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض يا تاسو خبر وركوي الله رب العالمين تا ده غسيزنو لا يعلم چ الله په علم نلري في الأرض پزمک کې چاغه شریکان ده الله دي کو د دې شریکانو په حقیقت کې وجود وي نو په هر موجود باندې الله عالم دي نو بیا په دې ټولو نه اول علم چاتو الله تو آیا تاسو الله ته خبر ورکوي په هغه سيزونو پیدا سیز موجود نه دی د سره او چې کوم سیز موجود نه دی حقیقت یې نشته د سره نو فرمایي ام بظاهر من القول ام دلته په معنا د بل سره دی ها بل بظاهر من القول ها نو د دې په حقیقت کې اس وجود نشته دا صرف ستاسو د خلې ظاهره وینا قدری ده بس دا صرف ستاسو د خلو وینا ده ها نور د دې په حقیقت کې هیڅ قسم سو وجود دا نشته دی ام بظاهر من القول معنا دا ليس معبودهم موجود حقيقة بل موجود ادعاء في ظاهر أقوالكم دا خو صرف ستاسو د خلو یو دعوه ده نور د دې څه حقیقت نشته دی ها ام بظاهر من القول بیا ښکاره د وینا ستاسو نه صرف او صرف دقه خبره ده بل زین للذین کفروا بلکې ښایسته کړی شوی دی هغې خلقو دپاره چې کفر یې کړی دی مکرهم تدبیر د هغوی وسدو عن السبیل او دوی منع کړی شوي دي د هغې لارې حق نه نو دوی منع کړی شوي دي د لارې حق نه چا منع کړی دي ما ته وګورئ یا د خپلو چې کوم دی نو ګویئ کې مطبوعینو خپلو سردارانو خپلو ملکانو خپلو مشرانو الذین یسدون عن سبیل الله دوی چې کوم دی نو ګویئ کې دا غریبانان دا یې منع کړي دي نو وسدو عن السبیل او یا دا الله منع کړي دي د لارې حق نه الله ځکه منع کړي دي چې د دوی اراده د قبول د حق نه وه نو چې نو الله رب العالمین د حق لارې نه منع کړل ومن یضلل الله فما له من هاد او هغه څوک چې گمراه کی الله رب العالمین هغه دپاره فما له من هاد نوي د هغه دپاره څوک لار ښودونکی د هغه دپاره څوک چې کوم دی نو هدایت ورکوونکی نه وي شاباس دلته هدایت په معنا د ایصال الی المطلوب سره دی ښه چې الله رب العالمین څوک گمراه کی کنه نو هغه بیا چرته هم هدایت موندلی نه شي لهم عذاب فی الحیات الدنیا دی کافرانو دپاره عذاب دی په ژوند د دنیا کې او هغه عذاب څه دی من اعرض عن ذکری فان له معیشة ضنکا د دوی ژوند به چې کوم دی نو دا به د تنګۍ وي نو تاسو کو ذهن کې اشکال راشي چې یاره دا کافران خو زمونږ نه په ښه حالت کې دي هلته د وړو بحران نه وي هلته چې کوم دی نو غربت دومره شرحه نشته دی مال و دولت ډېر دی تنخواګانې ورسره ډېرې دي د دې ځای نه خلق یورپ ته نو دا څنګه د دنیا عذاب دی
تاسو په دې خبره پوهیږئ. اصل سیز اصل نعمت د زړه سکون او راحت ته د زړه سکون او راحت دا هغه خلق ته نه دی میلاو د دې وجنه د ټنشن د ډیپریشن او د خودکشو دا غي شرح په هغه ملکونو کې ډیره زیاته د ډیره سیوا ده او هغه د هغه خپل ټنشن د ختمولو د لپاره بیا شي مؤمنانو ته الله د زړه سکون او راحت ورکړي دي. نو لهم عذاب فی الحیات الدنیا د دې مصداق به تاسو چې کوم دی نو دا هسې نه چې څوک در باندې دا اعتراض وکړي چېرته ښه چېره د ټولو نه خوشحاله ژوند خو نن سبا کافر ممالک تیری تاسو به وایئ چې نه دا ټیک ته د رزق فراواني به وي سهولیات به وي خو ذهني سکون او اطمینان هغې خلقو ته نشته دی. تاسو پوه شولې په خبره باندې که نه د دې وجې نه د ټولو نه زیات د ټینشن او د ډیپریشن مریضان په دغې ملکونو کې دي. یو دیندار سړی به تاسو نه وي لیدلی چې ده خودکشي کړې وي. خودکشي څوک کوي؟ دا هم هغه خلق کوي چې دا د چا سره مال و دولت وي ځکه په مال و دولت کې خو د زړه سکون نشته دی که نه تاسو په دې خبره باندې نه رسېدلی. یو دیندار سړی به تاسو نه وي لیدلی چې هغه د شپې د اوده کېدلو دپاره د خوب ګولۍ خوري. او دا چې څومره لوی سرمایهدار دي دوی چې د شپې اوده کېږي نو هسې خوب نه ورځي چې تر څو پورې یې د نشې ګولۍ نه یې خوړلي. پوه شولې په خبره باندې؟ مونږ یو پروګرام کې تلي وو نو یو ډېر لوی وی وی ای پی رهایش انتظام یې مونږ له کړی و. ما په خیال سه 35 یا 36 هزار روپۍ شپه وه د یوې شپې هغه قیمت و چې هغه هغې خلقو ورکو هغې تنظیم والو ورکو سهار چې راپاسېدو نو دا ټول د اسمبلۍ ممبرانو نو هغه مشر چې کوم و ارګنایزر هغه وایي چې تاسو ښه خوب وکړو. نو ما ورته دا خو دومره لږ ذرې بډونه دي مونږ له خو په شړ کټ کې هم خوب راځي او مای زه خو داسې یم اکثر د خوب ټیم راته نه میلاویږي نو مای زه چې په ولاړې نیت وکړم هم ماله خوب راځي. اکثر زمونږ دا طالبان سبق ته ناستې ودی که نه دلته چې ناستې ودی که نه بغیر د ګولو نه دي له خوب ورځي. پوه شولې په خبره باندې که نه؟ نو الحمدلله په دې د الله رب العالمین لاک لاک شکر ادا کوي. ښه اصل شی د دنیا سکون دی د زړه سکون دی راحت دی او دا الله رب العالمین په خپل دین کې کیښودلی دی. د دین نه لرې خلقو ته داسې نه یې میلاو. تاسو اورېدلی دي دا تبلیغ کې چې کوم خلق لاړ شي او دا ډیر ایلیټ کلاس خلق وي نو واپس چې راشي خپله کارګزاري بیانوي چې یاره زه په خپل کور کې داسې بډ مې دی او داسې آرام دی او په ګرمۍ کې راته اې سي او په ژمي کې راته هیټر لګېدلی او میوزیک لګېدلی او د هغې باوجود خوب نه راځي او زه د نشې ګولۍ خورمه او چې سیروزې له او چلې له لاړو نو په بروزه کې به مې ځان ته چې کوم دی نو بالغ کېښودلو داسې ښکلی به اوده شوم اړو پته به راته نه لګېدله. پوه شولې په خبره که نه؟ نو دا ولې؟ ځکه دا دین اسلام چې کوم دی که نه دا فطرت دی. تاسو پوه شولې په خبره باندې که نه؟ دا انسان د پاره چې کوم دی نو ګویا کې دا فطرتي ماحول فراهم کوي. نو انسان چې کله په خپل فطرتي ماحول کې نو ده ته سکون وي. لکه دا مایه نه دی مایه دی تاسو د ده فطرتي ماحول اوبه ده دی تاسو د اوبو نه راوباسئ او د سرو زرو په تال کې کېدوئ دی به تړتکې وخي د مرګ او د ژوند په کشمکش کې وي. دی وایي زه تا د خپل فطري ماحول نه لرې کړم او دې د دقې سرو زرو د تال نه راواخلی او خړو اوبو ته ورتاو کوي دی په خړو اوبو کې خوشحالی. ولې؟ ځکه دا د فطرتي ماحول دی. نو د انسان د پاره فطرتي ماحول الله رب العالمین دینی ماحول مقرر کړی دی. نو په دینی ماحول کې دته سکون وي دی خوشحاله وي او چې څومره د دې نه لرې کېږي نو دومره د ده د زړه ټینشن چې کوم دی نو داسې کېږي دا سیوا کېږي. نو لهم عذاب فی الحیات الدنیا یا یو مصداق یې دا شو او دویم مصداق لهم عذاب فی الحیات الدنیا د مجاهدینو په شکل کې الله رب العالمین په کفارو باندې عذاب مسلط کی. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم مجاهدینو ته الله فرمایي ستاسو په لاس باندې زه عالم کفر له سزا ورکوم. لهم عذاب فی الحیات الدنیا مصداق به د دې د مجاهدینو جهاد فی سبیل الله شي. افسه پوه شولې په لهم عذاب فی الحیاة الدنیا دا د دنیا سزا شولا خا او ولا عذاب الاخرت اشق او عذاب د آخرت دا بیا ډیر زیات سخت دی او ډیر ګران دی. وما لهم من الله من واق او نه بوی د دې کافرانو دپاره د الله نه څوک بچ کوونکې. مثل الجنة التي وعد المتقون مثال د هغې جنت چې وعده یې کړی شوی د نیکانو سره د متقیانو سره. تجري من تحتها الانهار بهیږي بلاندې د هغې نه نهرونه
تاسو غدري وړه تأويلات په دې ځای کې ویلي دي ها چې تجري من تحتها من تحت قصورها یا من تحت اشجارها تاسو په شلې خبره باندې کنه هغه تاسو چې کوم دینو ګوي کې ټول ویلي دي ها نو او کلها دائم وذلها او کلها دائم وذلها نو د دې میوي هم همیشه دي د جنت د ونو او وذلها او سوره هم همیشه دي او کلها وذلها دائم د دې میوي او د دې سوره دا دواړه چې کوم دی نو ګوای کې همیشه دي تلک عقب الذين اتقوا دا انجام دی د هغه خلقو چې هغه ځان بچ کړی دی د محارم نه ځان بچ کړی دی د معاصیونه وعقب الكافرين النار او انجام د کافرانو النار دا ور دی والذين اتيناهم الكتاب هغه خلق چې مونږ ورته ور کړی دی کتاب ستانه مخ کې چې کوم خلقو ته مونږ کتاب ور کړی دی اهل کتاب نو يفرحون بما انزل اليك دي خوشالي کې په هغه قران باندې چې هغه نازل کړي شوی دی تا ته په دې کې داسې خلق شته دي چې هغه د قران په نزول باندې خوشالي کې لکه عبد الله ابن سلام رضی الله عنه او دا غم ملګری او دوه چې کم دینو ګویا کې د اهل کتابونه مخیریق او اسیریم دا په احد کې د نبی علیه الصلاة والسلام مبارک په ملګرتیا کې شهیدان هم شو نو اهل کتابو کې هم داسې خلق شته دی چې هغه د قرآن په نزول باندې څه کیږي خوشحالیږي نو قرآن باندې خوشحالي د الله رب العالمین ته ډېره زیاته محبوبه ده ښه تاسو پوه شلې په خبره باندې که نه شاباس نو فرمایي والذین آتیناهم الکتاب یفرحون بما انزل الیک ومن الاحزاب من ینکر بعضه او بعض د اهل کتابنا الاحزاب الف لام عهد دي ها مراد ترنا مطلق جماعتنا ندي مراد ترنا جماعتنا د اهل کتاب دي د اهل کتاب بعض ډله من هغه دي ينكر بعضه چا انکار کید دي بعض د قران نا د بعض ما انزل الیکنا د دې نسکی انکار کی نو ماته وګوره د قران بعض حصے منی او د بعض نسکی انکار کی لکه د ختم نبوت نه انکار کی اغي عيسایان چې کم دینو عیسی علیه الصلاة والسلام ته اخیری پیغمبر وای يهوديان موسی علیه الصلاة والسلام ته اخیری پیغمبر وای تاسو په شلې خبره باندې کنه نو فرمای قل او اي حبيب انما امرت ان اعبد الله زخه ګورې د زما حبيب تو ورته وایا چې زه د چا سره هیڅ قسم چې کم دینو ګویا کې سمجوته دا نه کومه اگر کو تاسو زمونږ د دین بعضی خبرې منئ خو چې کله په اصول کې زمونږ سره اختلاف وکړو په عقایدو کې زمونږ سره اختلاف شروع وکړو نو زه ستاسو نه د براءت اظهار کوم او د براءت اعلان کوم قل اوای ای حبیب انما امرت ان اعبد الله بشک ما ته حکم کړی شوی دی چې زه عبادت وکم خالص ته الله رب العالمین ولا اشرک به شیئا او زه شرک و نکم په الله رب العالمین باندې شيئا دا ولا اشرك به او ذا شرك نكم فالله رب العالمين باندي اليه ادعو واليه مآب دق الله رب العالمين طرف تزب لنكم او دق الله رب العالمين طرف توابسي زما دا دق الله رب العالمين طرف تا زما وابسي دا زما اصل تكانا اغا الله رب العالمين توابسي دا نو گویا كي نبی علیه الصلاة والسلام مبارک دوی ته دا وایي چې تاسو چې کوم دی نو په اصولو باندې خو زمونږ او ستاسو اتفاق دی اصولو باندې مونږ او تاسو اتفاق دی چې الله رب العالمین واحد لا شریک دی ستاسو کتابونه آسماني هم برحق دي ستاسو انبیا د هغې نبوت هم برحق دی زمونږ کتاب آسماني هم برحق دی زمونگ نبی دا اغا نبوت ام بر حق ده نو چه دوم را حد پوری زمونگ اوستاسو اتفاق شته ده بیاد تاسو بغض و عناد ولی کوی زمون سر دا اختلاف ولی ساتی مون خود تاسو سر اختلاف نده ساتلی مون ستاسو کتابون منو ستاسو انبیاء اکرام منو مون تا کسوک تنگ نظر وی نو دا بڑیر غلط کی اسلام تا کسوک تنگ نظری وی مسلمان ته کو څوک تنگ نظر وي دا ډیره غلطه کوي مونږ د یهودیانو پیغمبر منو یهودیان زمونږ پیغمبر نه مني اوس مونږ تنگ نظر شو کوغي اوی
مونږ د عیسایانو پیغمبر منو اغه زمون پیغمبر نه منی مونږ وسیع النظر یو اغه تنگ نظر دی مونږ د اغه کتابونه منو اغه زمون کتاب نه منی لا نفرق بين احد من رسله زمون عقیده دا ها آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله من پټول کتابونو پټول انبیاء باندې ایمان راوړو ها بلکې زمونږ خو نبی عليه الصلاة والسلام مبارک فرمایي لا تفضلوا بين الانبیاء د انبیاء کرامو په خپل آپس کې ها د فاضل او د مفضول تفریق مکه وچ فلان کې نبی افضل دی او فلان کې نبی مفضول دی زمونږ نبی عليه الصلاة والسلام مبارک خو داسې درس ورکړی دی د ټول انبیای کرام احترام مونږ د خپل ایمان حصہ ګڼو مسلمانانو چرته د عیسی علیه السلام خاکی جوړی مسلمانانو چرته د موسی علیه السلام تمسخر نه دی اوړاو کړی او یهودیان دا عمر بر له د نبی علیه السلام مبارک چې کوم دی نو ګویا کې دا غت تمسخر اوړاوی ها مونږ چرته انجیل او تورات هغه سوځولې نه دی او عیسایان او یهودیان مسلسل زمونږ قرآن سوځي ابل ورځم سوځولې وکړه مونږ چرته دا غي د کتاب توهین نه دی کړی او غي زمونږ قرآن توهین کوي اوس مونږ تنگ نظر شو کو دوی تنگ نظر شو دوی تنگ نظر شو مونږ وسیع النظر شو کو دوی وسیع النظر شو مونږ وسیع پسند یو دوی انتها پسند دی ها رواداری په مونږ کې موجود ده په دوی کې رواداری نشته ده دا د دې صدای د ټولو نه لوی دروغ دی چې عیسایان روادار دي يهوديان روادار دي سیکولر روادار دي ها تاسو به خبر باندې ورسته لیکنا دا د دې صدې د ټولو نه لوی دروغ دي د ټولو نه لوی رواداری او اعتدال دا په اسلام کې دا وکذالک جعلناکم امتا وسطا دا معتدل امت ته ها دا نه افراد کی او نه تفرید کی نه په عقیده کی کی او نه په اعمال کی کی نه په معاشرت کی کی او نه په معیشت کی کی او نه په حکومت کی کی د دې هر نظام دا د اعتدال نظام دی عقیده په اعتدال دا عبادت په اعتدال دی دا امنا چې ګندګي په کې بالکل الاو ده او دا امنا چې کوم وجود کې کوم ځای ګنده شو په اوبو نه صفا کیږي کټکای به د خپل ځان نه اعتدال دې ته ویل کیږي دا امنت د يهوديانو په شان ته چې په هر سیس کې په انتقام یقین لراو په قصاص او دا هم نه لکه په کې په هر ځای کې عفو او درگذر نه کار اخلا نه دواړو کې چې کم دینو د اعتدال نه کار اخیستل شوی دی کله به عفو کې او کله به د حکومت په ذریعه باندې سزا ورکې په خپله نه د حکومت په ذریعه باندې به سزا ورکې معاشرت کی زمون اعتدال معیشت کے اعتدال حکومت کے اعتدال نو دا امت اللہ رب العالمین معتدل امت را لے گلے دے نو فرمائی وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ حُكْمًا عَرَبِيًّا ام دقرنگی مونگ نازل کرے دے قرآن کریم لرا حکمًا دا سی فرمان او دا سی حکم عربیًا چا دا پا عربی جب کی دے حکمًا قرآن دا چی کم دے نو دا سی حکم دے تحكم بين الناس چې ته به د دې په دې باندې به ته د خلقو تر منځه فیصلې کې تاسو پوه شولې په خبره باندې که نه قرآن باندې به ته د خلقو تر منځه څه کې دا د فیصلو کتاب دی دا د نظام ریاست کتاب دی دا د نظام عدالت کتاب دی دا د ټولې دنیا بین الاقوامی سیاست اصول الله په قرآن کې را لېږلي دي د ټولې دنیا د ملکونو تر منځ به فیصلې د قرآن مطابق په خپل ملک کې فیصلې د قرآن مطابق وکذالک انزلناه حکما دا خو حکم دی دا خو نظام دی دې باندې به ته فیصلې کې عربی دا په عربی ژبه کې دی ولئن اتبعت اهواءهم کچرته تا خواهش او کچرته تا تابعداری وکړه د خواهشاتو د دوی بعد ما جاءک من العلم رستو لدین چې راغلی وي تا ته علم مالک من الله من ولی نه به وي تا دپاره من الله د الله د طرف نه من ولی څوک حمایتي یا مالک من عذاب الله من ولی نه به وي ستا دپاره د عذاب د الله نه څوک حمایت کوونکی ولا واقن او نه به وي ستا دپاره د الله د عذاب نه واقن څوک بچ کوونکی وقایقي
وقايتن په معنا د بچ کېدلو سره راضي خان نو تا به څوک د الله رب العالمین د عذاب نه بچ هم نه کی ولقد ارسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم ازواجا وذريه دیو دو درې اعتراضات وکړل یو اعتراض چې کوم دینو هغه دی دا وکړو چې دا نبی علیه السلام چې نبوت ورته ملاو شو نو دا نبوت فرشتې ته ولې نه ملاویدلو لولا انزل علیه ملک فیکون معه نذیرا نو دا یو فرشته چې کوم دی نو الله ولې نه رالیږله چې دا نبوت یې ورته ورکړی وې زمونږ په شان ته یو سړی دی او هغه به وایي چې زه نبی یم او دویم اعتراض دی دا وکړو چې دا نبی علیه السلام کو دی نبی دی نو بیا خو په کار داره دی ټوله توجه په امور آخرت باندې ورکړي دی دا دومره ډېر ودونه د څه دپاره کوي نو دومره ډېرې بیبیانې دا خو چې کوم دی نو د شان نبوت نه خلاف خبره ده دا خو د فکر آخرت نه سړی چې کوم دی نو بل طرف ته اړی نو دې نه معلومیږي دا چې دا نبی نه دی او دریم دی وی چې زمونږ د خواهش او د مرزه مطابق دا نبی علیه السلام معجزات ولې نه راوړي ټیک ته کو ته نبی یې نو چې مونږ درته کومه معجزه وایو زه دا معجزه در سره ښکاره کړه نو الله رب العالمین د دې دریو واړو سوالاتو جواب کوي نو فرمایي ولقد ارسلنا رسلا من قبلک په تحقیق سره مونږ را لېږلي دي انبیای کرام مخکې ستانه نو ولې دا کوم خلق چې اعتراض کوي نو دوی ته پته نه ده چې موسی علیه السلام انسان و یهودیانو ته دا پته نه ده چې موسی علیه السلام انسان و عیسایانو ته دا پته نه ده چې عیسی علیه السلام انسان و فرشته نه وه نو خپل انبیای کو انسانان راغلی دي دی منی نو کو ته په انسانانو کې ما نبی راولېږلی نو ستا نبوت ولې نه منی خپل نبی دا ورته د انسان په شکل کې قابل قبول دی او ته ورته د انسان په شکل کې قابل قبول نه یې ستا په ځای فرشته غواړي نو دا خو څه نوې خبره نه ده دا ضروري خبره ده چې نبی به خامخا په انسانانو کې وي ولې ځکه دی د اصلاح د انسانیت دپاره راځي نو اصلاح د انسانیت به دی پریکټیکلي کوي عملا به یې کوي الو به دا کیږي چې په ده لوږه راشي او ډوډۍ خوري نو دا ډوډۍ به دی د حلالو کمایي خوري نو د حلالو د کمایي طریقې به دی خپل امت ته ښایي چې دا طریقې چې کوم دی نو ګویه کې د حلالو د کمایي ده اوس په فرشتې باندې خو لوږه نه راځي د سره تاسو په دې خبره نه پوهیږئ پوه شولې په خبره باندې نو هغې ته د رزق او د خوراک او د سکاک ضرورت د سره نه محسوسیږي نو هغه به په خپل عمل سره خلکو ته طریقه تجارت څنګه ښیي طریقه زراعت به څنګه ښیي طریقه صنعت به څنګه ښیي طریقه حرفت به څنګه ښیي کسب او اکتساب به څنګه ښیي ربا او مرابحه به څنګه ښیي تاسو په دې خبره باندې پوهیږئ او دا فرشته چې د دې خواهش نشته دی نو د دې ازدواجي زندګۍ ته ضرورت نشته دی نو د دې دپاره زوجیت د کور ودانول او بیا د بیبي سره سلوک کول دا د دې ضرورت د سره نه دی فطري نو چې نه دی نو دا په خپل عمل سره انسانیت ته آداب معاشرت نشي ښودلی تاسو په خبره پوهیږئ نو نبی الله د دې دپاره انسان را ولېږلو چې دی به په کور کې ژوند تیری نو خلق به ترنه د کور ژوند زده کوي دی به په معاشره کې ژوند تیری نو خلق به ترنه سماجي آداب او سماجي او تمدني اصول زده کوي د ده به یو شکل و شباهت یو جسم جسامت وي نو خلق به ترنه د کپړو نو دا خو یو عملا چې کوم دی نو مدرب او مربی الله رب العالمین چې کوم دی نو ګویا کې انسانیت ته رالیږي نو فرمایي ولقد ارسلنا رسلا من قبلک او په تحقیق سره رالیږلی دي مونږه رسلا انبیاء نو څه نوې خبره نه ده او دویم اعتراض ده دي وجعلنا لهم ازواجا وذریه دا تا باندې چې دوی اعتراض کوي چې دی کو نبی وی نو دی په دنیا کې څه کوي چې دا دومره ډېرې بیبیانې د ځان سره ساتلې دي نو د ټولو نه وړمبې د نبی په نکاح باندې اعتراض کول
او بیا په تعدد ازواج یا په کثرت ازواج یا په ډیرو ودونو په ډیرو خزو باندې اعتراض کول دا دوه خبرې دي ښه تاسو په دې مسله ورسېدلې نو نبی چونکې انسان وي انسان جمله هغه خواهشات لري بلکې نبی په اعتبار د قوت او د طاقت سره د عامو انسانانو نه ډېر سیوا وي نو بیبی کول واده کول دې سره به امت ته د واده او د نکاح طریقه ښایي دویمه د نبی علیه الصلاه والسلام د بیبیانو ډېروالی دا د دې خبرې دلیل نه دی چې نبی علیه الصلاه والسلام فکر آخرت نه لرلو دا نبی علیه الصلاه والسلام د نبوت سره دا منافی خبره وه د بیبیانو ترمنځ عدل او انصاف امت ته خودل دا الو کیږي چې کله تعدد راشي او امت دپاره څلورو بیبیانو سره د یو نارینه نکاح دا چې کوم دی نو څه ده دا جایز ده ځکه د نارینه قوت او طاقت دا کله کله د یوې بیبی اکتفا نه کوي نو د دې وجې نه نور ورته جایز دي خو په شرط د مساوات او د عدل باندې البته د نبی علیه الصلاة والسلام د هغې د بیبیانو ډېروالی به یک وقت اته او نهه بیبیانې د نبی علیه الصلاة والسلام مبارک دې کې حکمت د الله د طرف نه دا و چې د نبی علیه الصلاة والسلام د ژوند یوه لمحه هم دا چرته چې کوم دی نو ګوایي کې د امت نه پټه او پناه پاتې نه شي نو یوه نه یوه بیبی به ورسره وي چې هغه به د نبی علیه الصلاة والسلام اقوال نوټ کوي حرکات او سکنات به یادی او بیا به هغه امت ته رسی امت ته به منتقل کوي ځکه د نبی علیه الصلاة والسلام د ژوند یوه یوه لمحه د امت دپاره ډېره لویه رهنمایي وه نو الله رب العالمین د دې د اعتراض جواب کوي چې ولې دا مخکې انبیای کرام چې تیر شوي وو نو د دوی بیبیانې نه وې یا بیبی واده کول او د بیبی سره ژوند تیرول دا د دین نه بې رغبتي نه ده بلکې د بیبی سره په کور کې ژوند تیرول حسن معاشرت دا بعینه دین دی دا څه شی دی نبی علیه الصلاة والسلام مبارک فرمایي کوم نارینه چې حلال روزي وګټي او خپلو بچو خپله بیبی باندې خوري دا انفاق فی سبیل الله کې راځي دا څه کې راځي انفاق فی سبیل الله کې راځي خیرکم عند الله خیرکم لأهله وانا خیرکم لأهلی تاسو کې د ټولو نه غوره انسان د الله په نس هغه دی چې هغه د خپل اهل د پاره بهتر وي او زه په تاسو کې د ټولو نه د خپل اهل د پاره زیات بهتر یم د خپل کور والا و سره حسن معاشرت دا بعینه دین دی نبی علیه الصلاة والسلام مبارک فرمایي زه هم تاسو غوندې انسان یم زه منځ هم کوم زه روژه هم نیسم زه افطار هم کوم او زه د خپل ذات او د خپل ژوند د هغې چې کوم دی نو حقوق هم ادا کوم نو دا د دین نه څه برخلاف خبره نه ده ای د مسلمان دپاره تجارت کول ام دین دی معاشرت کول ام دین دی حکومت کول ام دین دی بشرطی که دا قرآن و دا سنت پا اصولو بانده مبنیوی نو تجارت سده دا دین ده زراعت سده دا دین ده صنعت و حرفت سده دا دین ده معاشرت سده دا دین ده دا دین اسلام نس خارج خبری ندی دین اسلام صرف دا یوسو عقیدو یا دا یوسو عبادات نمو نده خا لکسن چی پا مسجد که عبادت که دا اللہ خبر منی او ثواب در تا ایسابیگی نو تجارت که چی دا اللہ خبر منی نو بعینهی ثواب در تا اللہ در کئی معاشرت که چی دا اللہ خبر منی نو ثواب در ملاویگی
نو دا ټول پټول خبرې چې کم دینه ګوې کې دا د دین حصہ ده. نو الله رب العالمین فرمایي وجعلنا لهم ازواجا وذريه، او مونږ ګرځولې دي د دقي انبيای کرامو د پاره بيبيان او اولاد. وما كان لرسول ان ياتي بايه الا باذن الله، او ندي مناسب د یو نبي د پاره چې د راتللو کې په یو معجزه سره مگر په اذن د الله او په اجازه د الله باندې. دا د نبي په اختیار کې نه ده چې دې به کومه معجزه تاسو ته پیش کړي، یا تاسو مو مانګه معجزه دا به تاسو ته چې کوم دین راوړي دا د په اختیار کې نه ده، دا اختیار د الله دی. لکل اجل کتاب، د هر یوې نیټې د پاره لیکل دي. هر سیز، هر نیټه دا د الله رب العالمین سره لیکلې شوې ده په لوح محفوظ کې. د دې د الله رب العالمین سره لیکل پراته دي. دا داسې په اټکل او په تک باندې چې کم دی نو ګوایي که دا دنیا او دا کائنات نه دي روان. د هر سیز دپاره یو اجل، یو نیټه ده، او د هغې د ټولو چې کم دی نو ګوایي که تحریری ریکارډ دا د الله رب العالمین سره په لوح محفوظ کې دا پروت. یمحو الله ما یشاء ویثبت، محوکی الله رب العالمین هغه چې وغواړي، ویثبت او پاتې کوي الله رب العالمین چې کوم الله وغواړي د قرآن د آیتونو نه یا د اسلام د حکمونو نه، نو الله یې محو کی، او چې کوم وغواړي نو پاتې یې کی. د نبی علیه الصلاة والسلام په ژوندانه باندې سلسله د وحی روانه وه. نو کله به یو حکم الله را ولېږلو، نو وروستو به الله هغه حکم منسوخ کو، د هغې په ځای باندې به بل را ولېږلو. نو هغه بل چې به را ولېږلو نو د هغې متعلق الله فرمایي چې ما ننسخ من آیت او ننسها نأتي بخير منها. مثال یې د هغې معالج ډاکټر دی، طبیب دی، چې ته ورله لاړ شي او تاله دوایي درکړي، او تا ته وایي چې پنځلس ورځو دوایي ده، دا به اخري بیا به ماله راشي. نو چې لاړ شي دوایي درته بدل کړي، نو هغه زړه دوایي کینسل کړي، ستا د وجود او د صحت مناسب او ستاله نوره دوایي درکړي. نو وایي دا د میاشتې خوراک دی، نو چې میاشت تېره شي نو تا ته به وي بیا به ته راشي، نو تاله چیکپ وکړي، نو تاله د هغې مناسب چې کوم دی نو ګویه کې د علاج دپاره څه درکړي، دوایي درله درکړي. نو د عربو معاشره چونکې ډېره زیاته بګړاو شوې وه، د دې وجه نه الله رب العالمین په تدریجي عمل سره د هغې اصلاح کوله. لکه یو ډاکټر چې د یو مریض چې کوم دی نو په تدریجي عمل سره څه کوي، علاج کوي. تاسو پوه شولئ؟ نو الله رب العالمین هم دقه رنګې چې کوم دی نو ګویا کې د قرآن کریم د هغې بعضې حکمونه دا به الله رب العالمین نازل کړل، او بیا به الله رب العالمین هغه آیتونه دا به منسوخ کړل، او باقی دا به چې کوم دی نو ګویا کې څه کړل، دا به یې پرېښودل. شاباس. ښه، نو فرمایي یمحو الله ما یشاء، محوکی الله رب العالمین هغه څه چې وغواړي، ویثبت او پاتې کوي الله رب العالمین هغه څه چې وغواړي. نو مراد د دېنه نسخه د احکامو دا تینه مراد ده. یا دویم نمبر مراد د دېنه هغه چې کوم دی نو ګویا کې تقدیر معلق دی. تاسو ویلو چې تقدیر په دوه قسمه دی، یو تقدیر مبرم دی او دویم تقدیر معلق دی. نو الله رب العالمین بعض تقادیر دا معلق پاتې کړي، هغې کې لیکلي کو دې فلانکي سړي د خپلولۍ لاج وساتلو، نو رزق کې به ورله برکت ورواچومه. نو د رزق فراخي الله مقرر کړي وي د صله رحمۍ سره. تاسو پرون ویلو کنه، من احب ان یبسط له فی رزقه فلیصل رحمه، څوک چې غواړي دا چې زما رزق کې دې فراخي راشي نو صله رحمي دې وکړي. نو دا بعضې سیزونه چې کم دی نو دا تقدیر معلق وي. لکه بل حدیث مبارک کې راځي، څوک چې د سپین ګیرو قدر کوي نو الله رب العالمین به ده ته باعزته بوړاپه نصیب کوي. اوس د ده باعزته بوړاپه الله معلق کړی ده په خپله ځوانۍ کې د سپین ګیرو د احترام سره، دا تقدیر معلق شو. تاسو په دې خبره باندې لکه چې نه پوهېږي، پوه شولئ په دې خبره باندې. نو ما ننسخ من آیت، نو یمحو الله ما یشاء، نو اوس وګوره الله رب العالمین د ده دپاره کم رزق لیکلی وي، صله رحمۍ سره الله هغه محو کی او سیوای کی. په خبره تاسو ورسېدلئ؟ الله د ده دپاره کم عمر لیکلی وي،
سل رحمي سر ورلا الله أغا محوكي أو أغا سواكي نو يمحو الله ما يشاء تاس بدي خبر ورسدلي ها سوق چې د مور او د پلار احترام کوي د تب الله په دنیا کې د عزت زندگی نصیب کوي اوس ګوره د دنیا د عزت زندگی دا الله معلق کړي د والدینو په احترام سره اوس کو د والدینو احترام وکو نو الله رب العالمین بور لا غ با عزت زندگی ور کی او کوی نکو نو يمحو الله ما يشاء نو د غ با عزت زندگی الله محو کی نو د دې تعلق د چا سره شو د تقديري معلق سره شو تاسو په شلې په خبره باندې کنه شاباش نو فرمایي خام يمحو الله ما يشاء نو محوکی الله رب العالمين هر هغه سره لره چې اوغواړي ويثبتو او باقی پاتې کوي دا دواړه چې تاسو کوم وي نو دا د تشریعي امور سره تعلق ساتي ما ته وګورئ کله کله د تکویني امور سره درېمه ترجمه د دې آیت کریمه دا به تاسو د تکویني امور سره وکئ دا د الله په اختیار کې ده چې په مخلوق کې به کوم سیز تر کوم وخته پورې باقی پاتې کیږي او کله به الله محو کوي کوم سیز به الله محو کوي او کوم سیز به الله باقی پاتې کوي نو دا په تکوینیاتو کې د چا اختیار دی د الله اختیار دی تاسو به خبره اونه رسیدلې پوه شولې د فلانکي سیز لبه دومره عمر ورکوما دا د الله اختیار دی شاباس نو يمحو الله ما يشاء محو كي الله رب العالمين ها غسيز لرا چه خوخيش ويثبت وباقي پاتي كي وعنده ام الكتاب يود الله رب العالمين سرا ام الكتاب ده نو دا ام دا چه کم ده نو گوه كي مور تا ويلي كي مور چون كي دا اصل دا دا اولاد دا پارا زكا اولاد دا چه پیدا كي گي نو دا مور نا پیدا كي گي د دې وجه نه اصل الشيء تا ام ویلی ام المدارس مون وایو کنه ام القرى ها مکه مکرمه ته ویلی کی زکه د دې مکه مکرمه نه الله ټول دنیا آباد کړی دا بده کې بیت الله دی تاسو پوه شئ په خبره باندې کنه او د قرنګ چې کم نه نو ګویا کی ام المؤمنین ها د دا مؤمنانو اصل دی ها ټول مؤمنان داغه دا چې کم دینو ګوې کې فرع دي ها شاباس نو وعنده ام الكتاب او د الله رب العالمین سره اصل د کتاب دی نو د قران کریم داغه اصل نسخه دا د الله رب العالمین سره په لوح محفوظ کې ده ها او د هغې نه لګ لګ حصہ دا بیا چې کم دینو ګوې کې الله رب العالمین په نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک باندې نازل ولا یا عنده ام الكتاب مراد ترنا فاتحة الكتاب دا سورة فاتحة دا چه کم دینو ام الكتاب دا زکا پا سورة فاتحة کے طول آغا مزامین اجمالا ذکر شوی دی کم چه تفصیلا پا باقیو طول سورتون کے اللہ رب العالمین ذکر کری دی تاس پا دی خبر ورس دلے نو دا سورة فاتحة چه کم دینو دا سدا دا ام الكتاب دا نو يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده ام الكتاب دا وړمبني ترجمه متعلقه ها اصل کتاب دا الله سره لیک دے کوم چې به باقی پاتې کیږي او پاغه کې به بیا مزید نسخه دا به پکې ممکن نه وي نو دا الله رب العالمین سره دے خو الله رب العالمین تدریجا بعض حکم نازل کی بیا منسوخ کی بل نازل کی بیا منسوخ کی اصل به ام آغا کتاب پاتې کیږي کوم چې په لوح محفوظ کې دی چې په هغې کې به بیا وروستو هیڅ قسم د نسخ امکانه دا به پکې نه وي هلکه تاسو په خبره ونه رسېدلې د وړمبنۍ ترجمې متعلق د ام الکتاب تشریح به داسې شي د دویمې ترجمې متعلق چې مراد د دې نه چې کم دی نو ګویئ کې تقدیر معلق شي یمحو الله ما یشاء ویثبت نو ما ته وګورئ اگر چې تقادیر معلق دي خو د نساتی نو پر رزق کې به فراخی نرازی عمر کې به برکت نرازی دا الله په علم کې دنه و عنده ام الكتاب اصل نسخه دا الله رب العالمین په علم کې دا چې سب کیږي خو بیا هم د تقدیر الله سره ساتلې ده معلق ساتلې ده د دریمې ترجمه مطابق عنده ام الكتاب يمحو الله ما يشاء ويثبت نمرات تکوینی امور دي
الله په علم کې اصل نسخه ده چې د کوم سیز عمر به څومره وي کله به دی محو کیږي او فنا کیږي او کوم کوم سیز به باقی پاتې کیږي دا د چا په علم کې ده دا د الله په علم کې ده تاسو پوه شولئ نو د تکوینیاتو د هغې متعلقه اصل چې کومه نسخه ده دا د الله رب العالمین په علم کې ده چې د کوم سیز عمر به څومره څومره وي نو دا درې ترجمې او وعنده ام الكتاب د دې دا درې واړه مصداقونه دا به تاسو چې کوم دی نو په ذهن کې ساتئ فرمایي و اما نرینک بعض الذي نعدهم او نتوفینک فانما عليك البلاغ وعلينا الحساب كچرتا خام خامنګ او خودلو تا تا بعض هغه چې مونږ وعده کړې ده د دوی سره کو هغه عذاب چې مونږ تاسو سره وعده کړې ده اے حبیبا کو هغه تاسو ته مونږ او خایو او نت یو او نتوفینك یا د دغه عذاب دراتللو نه مخکې مخکې مونږ وفات کو تعالی را او نتوفینك قبل العذاب یا مون وفات کو تعالی را مخک د عذاب نه نو په دواړو صورتونو کې زما محبوب کو ستا په ژوندانه ستا په امت عذاب راشي او کو ستا په امت ستا په ژوندانه عذاب را نشي په دواړو صورتونو کې فانما عليك البلاغ پس بشک پتا باندې خو صرف رسول دی ها تا باندې خدا حق چې کم دینه ګوي کې رسول دی او ما ته وګوره نبی علیه الصلاۃ والسلام ته چې کومه ډیوټي د بلاغ د امت ته د دین د رسولو اواله شوې وه نو نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک د صحابو نه تپوس کو الا هل بلغتو الا هل بلغتو الا هل بلغتو تاسو په دې خبره گواهی ورکئ ما تاسو ته تا د الله دین در اورسو صحابه کرامو ټولو د هغې اعتراف وکړو گواهی ورکړله تاسو پوه شولئ په خبره باندې که نه نو د نبی علیه الصلاۃ والسلام کار هغه د الله د دین رسول و د نبی علیه الصلاۃ والسلام د وارثانو د عالمانو کار د الله د دین رسول دی منل او نه منل دا د خلقو خپل کار دی تاسو په خبره ونه رسېدلې پوه شولئ په خبره باندې که نه زموږ او ستاسو کار دی د الله دین رسول منل او نه منل دا د خلقو خپل کار دی وعلینا الحساب او په موږ باندې شمار دی په موږ باندې حساب دی موږ به د خلقو سره بیا د هغې د اعمالو مطابق حساب کتاب کو تی محاسبه مه کوه محاسبه په موږ پرېږدوه اولم یرو انا نأتي الارض ننقصها من اطرافها آیا دین دلیدلي چې بې شک موږ راتلل کو ځمکې ته نو موږ کمو د ځمکې لره من اطرافها د اطرافو د دې نه الارض نه مراد ارض د مکې دی نو دا ځمکه د مکې زما حبیبه ته ګورې نه چې مونږ دې طرف ته را روان یو نو الله رب العالمین د دې نه مراد اخلي زما مجاهدین دې ځمکې طرف ته را روان دي او نن قصها من اطرافها امون کمو دې له د اطراف خپلو نه نن یو کلی چې کم دی نو فتح شو سبا بل کلی فتح شو بل ورځ بل کلی فتح شو د کفر د هغې چې کوم حکومت دی ورځ تر ورځه هغه په کموت باندې را روان دی نو دا بشارت دی د دې خبرې چې دا مکه مکرمه به بالآخر څه کیږي دا به فتح کیږي او دا د ټول نو تاسو ته به فتح نصیب کیږي فرمای اولم یرو انا نأتي الارض آیدین دلی دلی چې بشک مونږ راځو ځمکې ته نو ما ته وګورئ د مجاهدینو د قدمونو نه الله رب العالمین تعبیر کوي په خپلو راتللو سره الله اکبر دا ډیر لوی اعزاز دی ګورئ ښه د مجاهدینو د پیش قدمی نه الله رب العالمین تعبیر کوي په خپلو راتللو سره ګورئ دا ډیر لوی اعزاز دی چې چاته نصیب شي ښه چې د هغه راتګ ته الله خپل راتګ بیا وایي پوه شولئ په خبره باندې که نه نو حدیث مبارک کې راځي کله کله یو بنده ماته دومره رانږدې شي چې زه د هغه سترګې شمه زه د هغه لاس شمه زه د هغه ژبه شمه او زه د هغه غوږونه شم او زه د هغه خپې شم تاسو پوه شولئ په خبره باندې که نه نو دا د الله رب العالمین سره هغه قرب او هغه نسبت چې کوم دی نو ګویه کې بیانېږي نو فرمایي اولم یرو انا نأتي الارض مونږ راتلل کو ځمکې ته ننقصها من اطرافها مونږ کمو دې لره د اطرافو د دې نه والله يحكم والله رب العالمين فيصلك لا معقب لحكمه او نشته دی څوک وروستو کوونکی د حکم د الله رب العالمین دپاره شاته کوونکی لا معقب لحكمه د الله حکم څوک شاته کولی نشي واپس کولی نشي لا راد لحكمه لا مؤخر
وهو سريع الحساب او دق الله رب العالمين ډیر زر حساب ورکون کې دي وقد مكر الذين من قبلهم فتحقيق سره تدبير کړی دي هغه خلق چې مخکې د دوی نه وفل الله المكر جميعا خاص ته الله رب العالمين د پاره تدبير دي ټول یعنی فیصله کن تدبیر د الله دی نتیجه خیز تدبیر به د چا وي د الله وي ومکرو ومکر الله والله خیر الماکرین معنا دا تدبیر دا لا دین قوتونه ام جوړی او تدبیر د الله ام دی خو د دې لا دین قوتونو دا تدبیر به دا به شکست خوري او ده الله تدبير بغالب كيجي نفرماي وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا نخاص ده الله رب العالمين ده پار اغا تدبير ده چاغا كامياب تدبير ده نتيجة خيز تدبير ده فيصل كن تدبير ده خا او طول يعلم ما تكسب كل نفس الله رب العالمين علم لري پهر هغه سبان دي چې کسب کوي هغه لره هر يو نفس وسيعلم الكفار لمن عقب الدار زرد چې پوه بشي كافران د چا د پاره هغه بهتر انجام د اخرت دي ويقول الذين كفروا وي هغه خلق چې كفر يې کړي دي لست مرسلا نه يې ترا لېږلي شوي قل واي حبيب كفى بالله شهيدا دا با زائده دخا كفى الله شهيدا كافي دي الله رب العالمين گواه بيني وبينكم زما استاشو ترمنز ومن عنده علم الكتاب او هاغ سوك چه ده غي سرا علم چه کم دينو گوائي كده چا ده ده كتاب ده اي پا اهل كتابو كي چه کم علماء دي اوي پا خپلا بانده ده ده خبر گواهي كي يعرفونه كما يعرفون ابناءهم نبي عليه السلام دا سي پیجنه لکه ساکا زامن چه خپل پیجنه نو بس داغی دا گواهی سره د اختلاف د عقیده نه زړه ور لرا اولټوا نو زړه کې اغم په دې خبره باندې مطمئن دي چې دا نبی علیه الصلاۃ والسلام نبی آخر الزمان دی خو داغی باوجود د زید او د عناد د وجه نه دی ایمان نه راوړي ښا یا دا یو تطبیق شو ښا او دویم چې کم دی نو ګوې کې تفسیر ده دی ومن عنده علم الكتاب مراد ترن اهل علم دی ښا چې الله رب العالمین دا گواه دے زما او استاسو تر منزا جز نبی یما او دا الله رب العالمین دا هغه چې کم دینو گوی کې سارا سارا علما د دې امت دا هم په دې خبره باندې گواه دي چې نبی یې بر حق یما نو ګور علما دا یې په گواهی کې دا الله رب العالمین سارا یو ځای کړل تاسو په شله په خبره باندې شهد الله انه لا اله الا هو والملائكه واولو العلم قائما بالقسط نو د الله فرشتو او اولو العلم درې واړو چې کم دینه ګوې کې گواهی ورکړې ده نو التهم نو ګوره تفسیر القران بالقران دا نو كتب اولی کوي ها دا ومن عنده علم الكتاب په دې ځای کې دا د قران علم چې د چا سره ده علماء د دې امت دوی هم په گواهی کې د الله رب العالمین سره یو ځای کړل شو ځکه بل آیت کریمه کې الله فرمایي شهد الله انه لا اله الا هو هو والملائکه نو ګوره دې گواهی دا گواهی د الله په وحدانیت چا ورکړې ده الله ورکړې ده فرشتو ورکړې ده او اولو العلم او بل چا ورکړې ده اولو العلم ورکړې ده نو ګوره درې کسان درې هستې او درې ذاتونه دا چې کوم دی نو ګوایي کې په ګواهۍ کې یو ځای شو الله فرشتې او اولو العلم نو دا د اولو العلم دپاره د اهل علم دپاره ډېره لویه د فضیلت خبره ده چې د فرشتو سره او د الله رب العالمین سره په ګواهۍ د توحید کې دا چې کوم دی نو ګوایي کې شریک کړلی شو هلته په ګواهۍ د توحید کې شریک شوي وو او دلته په گواهی د رسالت کې شریک کړل شو الته گواهی د توحید کې وها تاسو پوه شئ شهد الله انه لا اله الا هو توحید او دلته چې کوم دینو په گواهی د رسالت کې دا شریک شو ها نو دا د اهل علم د پاره لوی د فضیلت خبره ده نو فرمایي قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور دا سورة إبراهيم دي ترتيب نزولي سر دا دو أو يايم نمبر سورة دي 72 نمبر سورة دي ترتيب دا قرآن أو دا مصحف سر دا سوار لسم نمبر سورة دي دا سورة مكي دي پدې کې 25 آیتونه دي او پدې کې رکوګانې دي
او در رئيس المؤحدين ابراهيم خليل الله عليه الصلاه والسلام تذكره پك الله کړي دا چونكي ابراهيم عليه الصلاه والسلام دا د توحيد یو ډیر لوی عظیم علم بردار وو د دې وجنا د توحيد په باب کې الله د ابراهيم عليه الصلاه والسلام مثال پیش کړي نو د دې وجنا دې صورت ته سوره ابراهيم نوم ورکړی دی په دې صورت کې اکثر د تنبيهات او ذکر دی د کفارو د پاره خبرداري دي د مختلف قسم عذابونو نه يرول دي نو فرمایي الف لام را الله اعلم بمراده بذلك عند المتقدمين من العلماء وعند المتأخرين قال بعضهم ألف لام را أعلى لوامع الرشد آغا بهترين رناغان دا رشد دا الله پا دي طول سورة كرا جمع کلی دينو دا ألف لام را دا خلاصة شوالقا كتاب أنزلناه هذا كتاب دا كتاب دي أنزلناه چه مونگ نازل کلی دي لرا إليك تاتا اي حبيبا نو دو خبری ذکر شوالی خا یو دا کتاب مونگ نازل کلی دي نو دا دي کتاب عظمت دا چې کوم نه نو ګوي کې دا کاتب نه معلومیږي دا مرسل نه معلومیږي او د دې مرسل دا الله رب العالمین دی الله وی دا زما کتاب دی او تا ته مې در لېګلې دی نو ګوره مرسل الیه نبی علیه الصلاۃ والسلام هغه هم ډیره عظیمه هستی ده نو د دې دواړو هستو د ذکر نه د کتاب عظمت معلوم شو لتخرج الناس دې د پاره چې تر اوباسي خلق لره من الظلمات د تیارونه الی النور نور طرف ته تاسو ته ما ویلو ظلمات جمع ده نور واحد ده ځکه اسباب د کفر ډیر دي اسباب د ظلم چې کم دی نو دا ډیر دي او سبب د نور دا یک یو دی چې هغه قرآن دی اسلام دی نو فرمایي لتخرج الناس دې دپاره چې تر اوباسي خلق لره من الظلمات ای من ظلمات الكفر د تیرو د چانه د کفر نه الی النور الی نور الاسلام نور د چاته اسلام ته باذن ربهم او په حکم د رب د دوی باندې دا سوک د کفر نه اسلام ته راړول د الله د اجازت نه بغیر نه کیږي چې کله د الله فیصله راشي چې فلان کې به مسلمانیږي نو الو به مسلمانیږي چې کله د الله فیصله راشي چې دا فلان کې د به هدایت مومي او توبه تائب کیږي با د ګناهونو نه به توبه وباسي نو دا د الله د فیصله نه بغیر نه کیږي خو تاسو به هغه سوال او جواب په ذهن کې چې کم دی نو ګوې کې ساتي ښا که څوک دا وایي چې دا هر څه د الله په اذن کیږي بیا خو موږ مجبوري محض یو نو تاسو به وایئ چې اراده د الله رب العالمین اذن د الله رب العالمین دا مبنی ده په اراده د انسان باندې نو چې انسان کله اراده وکړي نو د الله اذن راشي اوس که چېرته انسان اراده کولی د الله اذن نه راتللی نو انسان به اختیار و بیا په خبره ورسېدلی او که خالص د الله اذن وي بغیر د انسان د ارادې نه مثلا باندې پوهیږئ تاسو کنه نو بیا خو هم زیاتی او بیا خو د انسان څه کسب پکې نشته دی نو دله بیا سزا ولې ورکولی کیږي نو فرمایي الی صراط العزیز الحمید لارې د هغې ذات ته العزیز چې هغه غالب دی الحمید چې هغه ستایلی شوی دی دې طرف ته پکې اشاره ده ښه چې د قرآن لاره دا د غلبې لاره ده او دا د ستاینې لاره ده نو څوک چې د قرآن په لار باندې روان وي نو بالآخر به دله الله غلبه ورکوي یوه او دویمه خبره ده بالآخر به د ده ستاینه کیږي د نیکو خلقو په ژبو باندې به ستاینه کیږي د بدو خلقو په ژبو باندې به د ده ستاینه نه کیږي ښه تاسو په خبره ورسېدلی که نه نو ګورئ حمایت همیشه دپاره د اهل حق حاصلوي حمایت همیشه دپاره د اهل حق حاصلوي د اهل باطل حمایت ته به په تمه کیږئ نه اهل باطل به ستاسو حمایت الو کوي چې کله تاسو د هغوی چې کوم دی نو تابعداري شروع کوي نو اهل باطل به الو ستاسو حمایت کوي ښه تاسو پوه شولئ په خبره نو حمایت د اهل حق کافي وي دا د ځان سره نوټ کوي ښه حمایت د اهل حق څه وي دا کافي وي ښه اس په شله په خبره باندې کنه ولن ترضى عنك اليهود وللنصارى حتى تتبع ملتهم چې تر څو پورې ته د کفر په لار نه را روان شوې نو دې ستا ملګرتیا نه کی ستا نه خوشحاليږي نه اس په شله په خبره باندې کنه نو چې کله اهل باطل
ستا حمایت او مرست شروع کړل د دې مطلب دا شو چې تا د حق لاره پرې خې دا تا د حق لاره دا خلق چوي د فلان کې هر دل عزیز شخصیت ته نو دا به چې کم دی نو مولانا ابوالکلام آزاد رحمت الله علیه به فرمایل چې د کوم سړی تعریف اهل باطل شروع کی او د ته هر دل عزیز ویل شروع شي نو دا هر دل عزیز د منافقت دویم نوم دی دا سړی منافق اعظم دی د دې وجه نه چې کم دی نو اهل باطل د حمایت شروع کو په خبره تاسو ورسېدلی که نه او چې کله اهل باطل ستا مخالفت کوي نو هغه ستا دپاره لائم شي او ته د هغې مخالفت هېڅ پروا نه کوې نو لا یخافون لومت لائمین کې به الو شاملېږي نو ګوره ها العزیز الله رب العالمین غالب دی الحمید محمود دی ستایلی شوی دی الله دا عزیز او حمید ذات څوک دی دا الله رب العالمین دی الذي لا اله الا هو دا هغه الله رب العالمین دی الذي له ما في السماوات چې د هغه دپاره هر هغه څه دي په اسمانونو کې دي او ما في الارض او هر هغه څه دي چې هغه په ځمکه کې دي وويل للكافرين من عذاب شديد وويل للكافرين من عذاب شديد او هلاکت دی د کافرانو دپاره په آخرت کې من عذاب شدید د هغې عذاب نه چې هغه ډېر سخت دی الذین یستحبون الحیاة الدنیا دا کافران هغه خلق دی د دې لږ تعارف الله کوي ښه ډیفینیشن د دې کوي ښه دا کافران څوک دي نمبر ایک الذین یستحبون الحیاة الدنیا چې دوی به محبت کوي د ژوند د دنیا سره یعنی غوره کوي به ژوند د دنیا لره په بدله د آخرت کې یستحبون یختارون بدل د اخرت کې ويسدون عن سبيل الله دا علا دا چې کله په کوم سیز باندې داخل شي نو دا غي نه معنا د ثمنیت ور کوي ها تاسو پوه شئ کنه بعت هذا الشيء على درهم نو دا علا چې په کوم شیز داخل شي نو دا معنا د چا ورکی د ثمنیت ورکی نو اے دوی د اخرت چې کم دی نو ګویا کې اخرت نه دی ثمن جوړ کی او د هغې په مقابله کې دوی څه واخلي دوی دنیا واخلي نو دنیا یې مبیعه شوله مبیعه همیشه د پاره مقصود وي د مشتری د پاره مقصود څه وي دا مبیعه وي ښه ثمن نه وي ښه نو حافظ الپوری صاحب د دې آیت کریمه په یو شعر کې ډېره بهترینه چې کوم دی نو ترجمه کړې ده وایي دنیا مانه آخرت مهر کې غواړي دنیا مانه آخرت مهر کې غواړي او ما نه عبدالرحمن بابا کړې ده دنیا مانه آخرت مهر کې غواړي او ما رحمان ته قبول نه ده دا نکاح نو زه رحمان دا نکاح نه قبلومه ښه ځکه زمانه په آخرت کې څه غواړي زمانه په مهر کې څه غواړي آخرت رانه غواړي نو سمن کې رانه چې کوم دی نو آخرت غواړي ښه نو د دې وجه نه چې کوم دی نو فرمایي الذین یستحبون الحیاة الدنیا دا هغه خلق دی چې دوی غوره کوي ژوند د دنیا لره علی الآخرة په بدله د آخرت کې ويسدون عن سبیل الله او دوی منع کوي نورو خلقو لره د لارې د الله نه نو دوه جرمونه کوي ښه یو په خپله هم ګمراه کیږي او دویم ويسدون عن سبیل الله نور خلق هم د الله د لارې نه څه کوي من عکین فضلوا واضلوا نو دا خو داسې ده چې په خپله هم ګمراهه شو د نورو خلقو د ګمراهۍ سبب هم جوړ شو ويبغونها عوجا او دوی تلاش کوي دغې لارې د الله رب العالمین سره په کوګلیج سره کوګوالي سره نو دوی د الله رب العالمین په دې دین کې د اعتراض خبرې لټوي دا د کافرانو نښه ده ښه د دې کوشش دای چې ورګه د ده په دې خبرو کې داسې څه قابل اعتراض مواد را وباسم چې اعتراض په وکم تاسو پوه شولئ په خبره باندې مستشرقین دا هغه خلق دی چې کوم د اسلام مطالعه کوي صرف د دې دپاره چې په اسلام باندې اعتراضات وکړو دې ته څه ویلې کېږي مستشرقین ورته ویلې کېږي ما ته وګورئ چونکې دین اسلام د دې زیات چې کوم دی نو ګویا کې دغه دا په مشرق کې دی مغرب چې کوم دی نو ګویا کې د دین اسلام نه لرې دی ډېر نو د دې وجه نه د مغرب هغه خلق
چې هغه د مشرق په مذهب کې یعنی په اسلام کې اعتراضونه لټي نو هغه خلقو ته مستشرقین ویل کیږي. څه شی ورته ویل کی؟ مستشرقین. او د دې لپاره مغرب او کفر کلی دي او دا غی کار څه دی؟ هغوی به د اسلام مطالعه صرف په دې خاطر باندې کوي چې د اسلام د هغې علم حاصل کی او د اعتراض پوینټونه پکې راوچتوي او د خلقو په ذهن کې هغه بیا د شکوک او شبهاتو په طور باندې ورننه باسي. نو ویبغونها عوجا. دا ډېر چې کوم دی نو خطرناک خلق دی ها، ځکه دا د خلقو په ذهن کې چې کوم دی نو ګویا کې مختلف قسم اشکالات او ابهامات دا چې کوم دی نو ګویا کې ورچي. دویم ویبغونها عوجا، مفسرینو د دې دویم تفسیر کړی دی او هغه دا چې دا خلق دوی ویخو مؤمنان خو دوی چې کوم دی نو د خپلې مرضۍ مطابق او دا د څه دپاره کوي چې د دنیا سمراعات او مفادات پہ حاصل کی او د هغې حق لارې نه خلق په سیډ کی، نو ماته وګورئ دوی به څه وایي؟ دوی به زر دا وایي وایي یاره دا قرآن کریم کې چې راغلی دی چې قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم، مؤمنانو ته ووایه چې د سترګو نظرونه ښکته کی. نو دې نه خو معلومیږي دا چې د ښځو دپاره پرده نشته دی، ځکه که پرده وي نو بیا د سترګو د یا د نظر د ښکته کولو فایده څه شوله؟ چې پرده شته نو بیا د سترګو د ښکته کولو څه فایده پاتې شوله؟ پاتې نه شوله، په پرده کې پټه د زنانه کنه. نو داسې قسم اعتراضات دا چې کوم دی نو ګویا کې روباسي دا جدت پسند طبقه نه ده زمونږ او ستاسو په دې ملک کې، په هغې کې داسې خلق شته دی هغه وي د مخ پرده نشته دی، اصل پرده د زړه پرده ده. تاسو پوه شوئ په خبره باندې که نه؟ وایي زنانه چې کله د نبی علیه الصلاة والسلام د عشق او محبت صادر په غاړه کې ورواچوي نو وایي دا صادر ډېر بهتر دی د هغې صادر نه کوم چې دی په مخ باندې ورچولی، انا لله و انا الیه راجعون. نو د نبی علیه السلام د اتباع صادر عمدقه دی، د الله د حکم د منلو صادر عمدقه دی کوم چې په مخ باندې ورچول شوی وي، ځکه دا خو قرآن کریم کې الله فرمایي چې یا نساء قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیهن من جلابی بهن، په مخونو باندې مضبوطې صادرې چې کوم دی نو راخوریږي. نو داسې قسم خلق چې هغه د قرآن کریم د آیتونو غلط استعمال کوي، ویبغونها عوجا او د څه دپاره یې کوي؟ الذین یستحبون الحیاة الدنیا علی الآخرة. دوی ته هم پته ده خو دوی صرف او صرف د کفر دپاره آلی کار جوړیږي، نو د هغې دپاره دوی د قرآن کریم د آیتونو غلط تأویل کوي. نو فرمایي اولئک فی ضلال بعید، دغه خلق دی په هغې ګمراهۍ ډېره لرې کې. وما ارسلنا من رسول، ما تو ګورئ ضلال بعید هغې ته ویل کیږي یو سړي نه لار ورکه شوله او لږ نه دی تللی، ښه ډېر لرې لاړ شو، اوس یې واپسي هم چې کوم دی نو ګویا کې ممکنه نه ده پوینټ آف نو ریټرن ته ور ورسېدلو، چې داسې ځای ته رسېدلی چې اوس د هغه ځای نه دی واپسي هم نشي کولی. اولئک فی ضلال بعید، دی د هغې لارې حق نه دومره لرې تللی دی، لاره تینه ورکه شوې ده حقه لاره چې ډېر زیات لرې تللی دی، اوس د ده واپسي ممکنه نه ده. وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه، موږ نه دی رالېږلی یو نبي یو رسول صلی الله علیه وسلم الا بلسان قومه مگر په ژبې د قوم د هغه سره. لسان نه مراد لغت دی دلته، ښه د قوم چې کوم دی نو ګویا کې په د خپل قوم په ژبه کې چې کوم دی نو ګویا کې موږ هغه رالېږلی دا د څه دپاره؟ لیبین لهم، د دې دپاره چې دی واضح کړي د دوی دپاره احکام الله. لیبین لهم احکام الله، لیبین لهم کتاب الله، د الله کتاب ورته واضح کړي، د الله احکام ورته واضح کړي. نبی علیه الصلاة والسلام الله رب العالمین په عربو کې راولېږلو، قرآن الله عربي راولېږلو، یو اشکال یو اعتراض واردېدلی شي او هغه دا دوی به وي ښه نو دا قرآن په عربۍ ژبه کې ولې نازل شوی دی؟ دا چې کوم دی نو په بله ژبه کې ولې نه راتللو؟ دوی خو به مختلف اعتراضات کول که نه؟ نو ماته وګورئ الله رب العالمین هر قوم ته چې کوم ندی رالېږلی دی نو هغه یې د هغې قوم په ژبه کې
هغه خلق پوه کړی دی ځکه اصل پوهه چې کم دی نو دا په مادری زبان کې کیږي دې لپاره د تعلیم اصول الله ذکر کړل ښه په دې آیت کریمه کې چې تعلیمي نظام دا په مادری زبان کې پکار دی تعلیمي نظام مادری زبان کې پکار دی ګوره قرآن کریم چې دی کنه په دې کې الله رب العالمین هر څه واضح کړی دی جميع العلم فی القرآن لیکن تقاصر عنه افهام الرجال تاسو پوه شولې په خبره باندې کنه تعلیم به ہے تہذیب بھی ہے دستور بھی ہے منشور بھی ہے قرآن میں پنہا سب کچھ ہے قرآن سے باہر کچھ بھی نہیں نو دی کہ اللہ رب العالمین دایو خبر واضح کرلا چہ ہر نبی پخپل جب باندے خپل قوم پو کڑے دے لکل قوم انہاد دا ہر یو قوم دا پارا یو رہنمائی کون کے مارا لے گلے دے خام خام او و ام من قریت الا خلا فیہا نذیرن هر یو کلی تا اس نبی علیہ السلام خو یو قوم تا ندی را لگل شوی نی یو کلی دا پار را لگل شوی دے کافتا للناس بشیرن و ندیرا دا خو دا طول انسانیت دا پار دے نبیا صرف پا عربی جب کی اللہ رب العالمین قرآن ولی نازل کو دا یو اشکال دے دا با دے خلقو کو نما تو گولے دے اشکال جواب بدا سی تاسو کوئی خوا چونکہ نبی علیہ السلام مختلف اقوام تا اللہ را لگل دے نو کو دا هر یو قوم دا پارا قرآن دا آغی قوم پا جبا کی اللہ نازل کولے مسئلے تا سوچ کوئی نو بیا با دا انسانیت تر منزا یو قرآن نو بلکہ چی سمر قومون دی نو دمر با قرآنو نو نو دا با دا قوم دا وحدت پا زی دا قوم دا تقسیم ذریعہ جوڑے دلا یوا دویا مدا چی هر یو قوم با دا خپلی خپلی جب مناسب دا آغی تشریح کولا دوا دریم دا دا سی فصیح و بلیغ جب پکار وا چی دا حقیز دکڑا هم آسان وی او پا حقی که دا سی حکم و اسرار پراتوی چی عرب سکی عجم هم دا حقی نا استخراج و استنباط دا مسائلو کولیشی او دا جب صرف او صرف سوا دا عربی جب وا چونکه عربی جب دا دا اهل جنت جب دا احب العرب لثلاث لأنی عربیون وقرآن عربي ولسان أهل الجنة عربي تاس کوش لے پا خبر باندے من کو دا عربی دو دری ٹکی ہوئی پا خلق و بد لگی او پا خپلا چو طول ورز دا انگریزانو پی خیکی نو اگا پی خلگی تاس کوش لے پا خبر باندے کنا نو عربی جبا دا دا أهل جنت جبا دا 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 مسلمانانو ترمنز دا وحدت جبا دا او بلا خبر دا اللہ قرآن پا عربی کی زکا نازل کو چا دا دی قرآن دعات او دا دی مبلغین پا طول دنیا کی دا با آغا عرب گرزیگی کم عرب چا تاجران و پا طول دنیا کی دا تجارت دا پارا گرزیدل کم عرب چا یو دیر سختگیر خلقو او محنت کش خلقو آغا خلق چا کم دینو گویا کی دا با دا دی اول دعات او مبلغین اللہ جوڑول دا دی وجن اللہ تبارک و تعالی پا عربو کی نبی را اولی گلو او پا عربی کی اللہ قرآن را اولی گلو نو فرمائی وما ارسلنا من رسول اللہ بلسان قومی ہی ممن دیرا لگل یو استاز یو نبی مگر پا جب دا قوم دا غصر لیوبین لهم دا دی دا پارا چی دے واضح کی حقوی تا دا اللہ حکمون یا دا اللہ کتاب فیضل اللہ من یشاؤ اس دا بیان او دا وضاحت نورستو چی بیا ہمی سوک نمانی نو پس چه دی دا پارا گمراہ کی اللہ رب العالمین آغا چالا را چه خوخیشی و یهدی من یشاؤ او ہدایت ور کی آغا چاہتا چه خوخیشی دا بیان او دا وضاحت باوجود چه بیای ام سوک نمانی نو اللہ پی مہر اولگی اوی بس اس دے گمراہ شو دے اس پا حق بانی نرازی و هو العزیز الحکیم دقا اللہ رب العالمین غالب دے و حکمت والا دے ولقد ارسلنا موسى بآياتنا ان اخرج قومك بتحقيق سلام غرا لغلو موسى عليه الصلاه والسلام باغ معجزات خپلو باندي دي زنه اس الله رب العالمين د موسى عليه الصلاه والسلام دهغه چ کبنه نو گوي کی ذکر کی خا نو فرمای مونږ را لغلو موسى عليه الصلاه والسلام په آیاتونو زمونږ باندي نو آیاتونو نه مراد یا آیاتونو د تورات دي یا آیاتونو نه مراد اغه نه معجزات دي ولقد اتينا موسى تسع آيات
تاسو په شلې په خبره باندې کنه د دې آیات تشریح به تاسو او کوي په بل ځای کې تفسیر القرآن بالقرآن ها ولقد آتینا موسی 9 آیات شاباس نو ولقد ارسلنا موسى باياتنا ان اخرج قومك من الظلمات چتر او باسا قوم خپل من الظلمات دا بني اسرائيل دا را او باسا من الظلمات اي من ظلمات الكفر د تيرو د چانا د كفرنا الى النور الى نور الايمان نور د چاتا د ایمان تا اغه زړه فارموله یاد ساتي ها ظلمات داغه اسباب چون کې ډیر دي جمع ده نور داغه سبب واحد دي دی وجنه مفرد دي وذكرهم بايام الله او یاد ک دوی تا یاد ګرنو ک د دوی تا ایام د الله بنی اسرائیل ته د الله رب العالمین د طرف نه اغه خاص ایام ور یاد کا چې د فرعونیان نو ورته نجات ملاو شو ها وادی تیه کې ورته الله چې کم نه نو خکلی خکلی غذاګانې دا ورته الله ورکړلې خوف او یره دا غی تر نه ختم شولا دا غی تیار کورونه ورته پاتې شو دا غی تیار باغونه ورته پاتې شو دا غی سر زر او سپین زر ورته پاتې شو او حکومت ورته الله پلاس باندې ورکو دا ټول پچا کې راځي دا په ایام الله کې راځي اغه مخصوص ایام چې د هغې کې د الله نصرت نازل شوی وو د ایام و نسبت الله ته شوی دی تاسو پوه شلی په خبره باندې ځکه دینه مراد هغه مخصوص ایام دی چې په هغه کې خارق العاده امور چې کم دینه د الله د طرف نه راغلی وو نو نسبت یې ځکه چاته کیږي الله ته کی خارق العاده ځکه دریاب کې لارې ایستل خارق العاده دی په صحرا کې چې کم دینه ګوې کې ترنجبین او مړزان دا خارق العاده دی وزللنا علیکم الغمام دا خارق العادت فانفجرت نتا ایام الله ورته ویل کیږي تاسو پوه شئ په خبره باندې کنه نو وذكرهم بايام الله یا دا چې کوم دینو ګوي کې ان اخرج قومك من الظلمات الى النور تر دې ځای پورې د موسی عليه الصلاه والسلام د قوم ذکرو دې ځای نه ورستو دویم تفسیر دا وذكرهم بايام الله اے نبی علیہ الصلات والسلام یاد کدی اهل مکہ وتا ایام د الله اغه مخصوص ایام چې پاره کې د الله رب العالمین دا غی چې کم دین نصرت پکې راغلی او لکه بدر شو زما محبوبا دی اهل مکہ وتا نو دی هم کې به ضمیر بیا بنی اسرائیل ته نوی ښا دی هم کې به ضمیر چاته وی اهل مکہ وتا وی ښا ذکرهم بی ایام الله یادګرن او کدیتا په ایام د الله باندې تاسو پوه شئ په خبره باندې شاباس یا دریمه ترجمه وذكرهم بايام الله او دی خلق تای وریات کا اغه د الله رب العالمین احسانات چې کوم احسانات الله رب العالمین په دوی باندې کړی دي نو ايام الله نه مراد نعم الله دی ها د الله نعمتونه ان فی ذلک بشک په دغه مذکور کې آیات خامخا نشانه د عبرت تل کل صبار د هر یو صبار د پاره شکور ان شکور د پاره نو ډیر صبر کوونکې په دې کې چې کوم نه نو د اغه سړی د پاره ډیر نشانه د عبرت تی موسی علیه السلام ډیر صبر کړی وو اصحاب د بدر بدریین او صحابه ډیر صبر کړی وو نو پدې مذکور سیزونه کې چې کم دی نو ګویا کې پدې کې د صبر کوونکو د پاره ډېری چې کم دی نو د عبرت نه خدا پکې موجود دی ښا چې بل اخر بدی ته فتح او کامیابی ملاویږي عیسی علیه السلام ته الله رب العالمین او فرمایل ابو سعید خدری رضی الله عنه فرمایي چې ستان رستو یو امت را روان دی هغه امت کې به یو دوه صفت وي یو دا که دوی باندې لوږه راشي سخته راشي تکلیف او بیماری پی راشی نو دوی به په هغه کې قناعت او صبر به اختیاری او که په دې باندې فراخی راشی مال حکومت ورته په لاس ورشي په یو عهده یو مرتبه باندې کینی نو د الله رب العالمین په دغه نعمت به دی شکر ادا کوي نو صبر او شکر دا به د دې امت خاصه وي نو عیسی علیه السلام تا الله رب العالمین او فرمایل چې دا د صبر ماده د امت تور کول دا به زما د تعریف زما د طرف نه خصوصي انعام وي دا د شکر ماده د امت تور کول دا به زما د طرف نه د دې امت خصوصي انعام وي نو صبارن شکور صبر په مصیبت کې شکر په نعمت کې
دا دې امت محمدي صلى الله عليه وسلم دا غي د پاره یو امتیازي او یو خصوصي ډالۍ ده د الله د طرف نه. نو په کار دا ده چې دا ډالۍ د امت مسترد نه کی، دا ډالۍ د امت مسترد نه کی، او دا ډالۍ چرته الله ته واپس نه کی چې والا د خپل ډالۍ دی واخله، زه چرته هم د مصیبت په وخت کې صبر نه کوم، یا زه چرته هم د نعمت او د راحت په وخت کې شکر نه ادا کوم. الله دې موږ صابرین شاکرین جوړ کی. نو ان فی ذلک لآیات لکل صبار شکور. و اذ قال موسی لقومه، او په هغه وخت یاد که هغه وخت لره چې وویل موسی علیه الصلاة والسلام خپل قوم ته، اذكروا نعمة الله، یاد کہ نعمت الله رب العالمين عليكم، پتا سو باندې اس په هغه وخت کې انجاكم چې نجات ترکو الله تاسو ته، من آل فرعون، د آل فرعون تاسو ته الله دا غینه نجات درکو. دا هغه ایام الله دي د ولنبني تفسیر مطابق، يسومونكم سوء العذاب، چې دی بسکاو پتا سو باندې، يذوقونكم، دی بسکاو پتا سو باندې، سام يسومو ها په معنا د سکولو باندې راځي ها، نو تاسو باندې به سکاو سوء العذاب، هغه ډیر بد عذاب، ويذبحون ابناءكم، او دی به حلالول ابناءكم زامن ستاسو، ويستحيون نساءكم، ژوندۍ به پرې خودلې بیبیانې ستاسو، نو ويستحيون ان يستبقون، باقی به پاتې کولې، ژوندۍ به پاتې کولې، نساءكم معنا بناتكم، سوکو ستاسو لونا، ستاسو لونا هغه به چې کوم دی نو ګویا کې هغه به باقی پاتې کولې، پوه شولې؟ ځکه ماشومه دا به چې کوم دی نو ګویا کې دې ته به څه نه وي، او زامن به قتلول د یری د موسی علیه الصلاة والسلام د راتګ نه، ځکه خبر شوي چې یو نبی را روان دی، زمونږ حکومت ته به چیلنج جوړیږي، او هغه چونکې نارینه دی، نو ماشوم چې به کله کېدو مړ به یې کو، او ماشومه چې به کله کېدله نو هغې ته به یې څه نه وي، هغه به یې ژوندی پاتې کول. نو ويستحيون نساءكم خا، نستاسو زنانه دا به چې کوم دی نو ګویا کې ژوندی دا به پرېښودلې، وفي ذلكم، او په دې نجات کې د دې فرعون د دې مشکلاتو نه چې الله تاسو ته کوم نجات ترکو، وفي ذلكم اي في الانجاء، د فرعون د دغه چې کوم دی نو ګویا کې تکلیفونو نه په دې نجات کې، بلا ام ربكم عظيم، احسان دې در جانب در رب ستاسو نه، عظيم لوی، پدې کې ډېر لوی انعام دی ستاسو د الله د طرف نه، ستاسو د پاره پکې ډېر لوی احسان و چې تاسو د فرعون د هغې تکلیفونو نه او د هغې ظلمونو نه الله رب العالمین څه کړلی، هغې نه یې محفوظ کړلی. تاسو پوه شولې په خبره باندې؟ شاباس. یا وفي ذلكم، او په دې تکلیف در رسولو کې تاسو ته بلاء، امتحان و ستاسو د پاره، پدې کې ډېر لوی امتحان و چې څوک پدې ایمان باندې استقامت اختیاری او څوک نه اختیاری. نو وفي ذلكم د دې نه مراد چې کوم دی نو دا انجا من العذاب نه ده، وفي ذلكم نه مراد عذاب شو، او په دقې مذکور عذاب کې ستاسو دپاره بلا ان یو ډېر لوی امتحان او ابتلا و، من ربکم د جانب د رب ستاسو نه، عظیم لوی، او امتحان د الله دا و چې آیا تاسو استقامت علی الایمان اختیاروي او که نه اختیاروي. نو دا دواړه ترجمې به یاد ساتئ. و استأذن ربکم، په هغه وخت کې چې اعلان وکړو، واضح اعلان وکړو رب ستاسو، لئن شکرتم لأزیدنکم، که چېرته تاسو شکر ادا کړو نو زه به خامخا سوا کوم تاسو ته نعمتونه ستاسو. تأذن دا په معنا د واضح اعلان سره راځي. وأذن في الناس بالحج، وأذن مؤذن أيتها العير، واستأذن ربكم، او په هغه وخت کې چې واضح اعلان وکړو رب ستاسو، لئن شکرتم لأزیدنکم، که چرته تاسو شکر ادا کو، لئن شکرتم نعمتی، زما د نعمت شکر ادا کو، او د الله د نعمت عملا شکر څه دی؟ بالتوحید، چې کو کافر دی نو هغه د ایمان راوړي، او که مؤمن دی نو والطاعت، لئن شکرتم بالتوحید والطاعت، زما د نعمت شکر ادا کو په ایمان سره او په طاعت سره، نو لأزیدنکم، نو خامخا زه به سوا کوم تاسو لرا، تاسو له به زه چې کوم دی نو ګویا کې ستاسو د اعمال سوا کوم. نو ماته وګورئ، زیادت فی الکم هم راتللی شي او زیادت فی الکیف هم راتللی شي. نو زیادت فی الکم معنا دا چې کو چرته تاسو د الله د نعمت شکر ادا کو، نو هغه نعمت کې به در لزه دوام چې کوم دی نو پیدا کوم. نو کمن په اعتبار د مقدار سره به هغه عمل زه تاسو له څه کوم، هغه به سوا کوم. تاسو په دې خبره ورسېدلې؟
نو اے پرست حلال باندې چا چې کم نه نو کې شکر ادا کو ها نو الله بر له سیوا کی ها او په بچو باندې چا شکر ادا کو نو الله بر له سیوا کی تاسو په شلې خبر باندې کنه نو دا په مقدار کې چې کم نه نو ګوې کې زیادت یا مراد تر نه چې کم نه نو فل کیف راځي کله کله به مقدار نه سیوا کیږي خو کیفیت به سیوا شي کیفیت به شي دا به سیوا شي تاسو په شلې خبره باندې کنه یو نعمت دې پاغه باندې تا د الله رب العالمین شکر ادا کو نو هغه نعمت کې به الله مقدار به هم هغه شانتی وي خو کیفیت کې به الله سره ولي سیوا وال لکه رزق حلال درته الله درکو او تا په شکر ادا کو نو دا مطلب نه دی چې یو میاش کې تا په 10000 روپۍ ګټلو باندې شکر ادا کو نو په بل میاش کې به خامخا 40000 روپۍ وي نه په بل میاش کې به کوم دقه 10000 روپۍ وي خو په کیفیت کې به الله اضافه راولي کیفیت معنا دا برکت به پکې الله ورواچي ته به په دغه کې مقروزه کېږي نه تا باندې به په دغه کې بیماری ناراضي تا باندې به په دغه کې حادثه ناراضي تا باندې به په دغه کې تاڼه او تحصیل او دفتر او نور چې کم دینو گوئی که داس اخراجات زائده نرازی اغا بدرن الله دفع کی نو لا ازیدنکم ولا ان کفرتم او کچر تتاسونا شکری وکڑلا ان عذابی لشدید نو دا الله او نوی چې لا اعذبنکم اسی پکار خدا وا چې لا ان شکرتم لا ازیدنکم ولا ان کفرتم لا اعذبنکم پکار خدا وا کنا تاسو په خبره باندې ورسره لګی کنا نا الله ډېر رحمان ذات دی الله پکې بیا مې یو چای ستر ته پرېښودلو وایي ان عذابي لشدید خامخا درله عذاب در کومه نه خو ګورې بیا مې هم ګورې عذاب ډېر سخت دی پته ولګېدل چې په ناشکرۍ او په ناقدرۍ کې باوجود د ناشکرۍ او د ناقدرۍ نه الله پکې چانس بیا هم د مغفرت پرېښی دی الله اکبر تاسو پوه نه شولې خبره د سیاق ته لږ وګورئ که نه د سیاق او سباق ته لږ وګورئ که نه د الله صفت د رحمان به مو چې کوم دی نو زړه ته پرېوځي ښه څومره رحمان ذات دی ګورې دا یې وویل چې که چېرته شکر هم ادا کړو نو خو خامخا یې درته سیوا کوم خو که ناشکري هم وکړله نو ان عذابي لشدید هسې نه چې چېرته زما د عذاب سره مخامخ شئ دا یې ونه وي چې خامخا به درله عذاب درکوم نه بیا هم پکې ګورمه چانس پکې پرېږدمه خیر دی که څوک چې کم دی نو مې خوښ شو نو معافي به ورته وکړم نه فرمایي ولې ان کفرتم که چېرته چانه قدري وکړله ان عذابي لشدید بېشکه زما د عذاب ډېر سخت دی ما ته وګورئ چا په کور کې چې الله علم نصیب کړی دی نو د خپل کور خلقو ته دا ترغیب ورکوئ چې د علماو ډېر قدر کوئ ځکه په کم کور کې چې عالم دی او هغه کور والا د علماو خلاف وي نو د هغې کور نه به الله علم اوچتوي دا مې په خپلو سترګو لیدلې ده زمونږ په دې علاقه کې یو سړی و د هغه انګور عالمه وه او زوی عالم و ښکلې مدرسه یې چلوله زه چې به اکثر هغې کلي ته لاړم د لاسنیوي دپاره دوا دپاره نو د هغې ماشومانو د قرآن د تلاوت د اوازونه دا به په دې لارې کوڅه کې اورېدل شو او د الله نظام و هغه سړی چې کوم و هغه بې قدره و د علماو غیبت به یې کو چې بار به دکان ته راووتو بس دا مولیان دسې دی او دا دسې دی او دا هغسې دی چې په حجره کې به کېناستو ردې بدې به یې ویلې الله رب العالمین چې د هغې خپل نعمت ته اخیستلو فیصله وکړله هغه زوی کوم عالم و هغه وفات شو تخصص یې که وفات شو او بیا هغه انګور هغې پسې چې کوم دی نو د عدت ته پوره کېدلو نه متصل وروستو پلار کور والا راغلل او هغه کړي کډلۍ چې ورسره اوچتولې نو د قرآن پاک هغه رهیلونه د قرآن پاک هغه نسخې الماری کتابونه دا هر څه ورسره په ګاډي کې لوډ کړل نن هغه کور د قرآن کریم د تلاوت نه محرومه دی زه چې اوس هم په هغې لاره باندې تیریږم زه وایم دا دیوالونه به هم د قرآن په هغې تلاوت پسې ارمان کوي د یو سړي د ناقدرۍ د وجې نه الله د کور نه د علم سلسله ختمه کړله الله اکبر الله دې موږ او تاسو ته حفاظت را نصیب کړي کومو کورونو کې چې عالمان دي د هغې پلار د هغې رونه د هغې میندې د هغې خویندې په کار ده چې ټول د اهل علم قدردان شي ورنه دا نعمت بیا الله اخلي بې قدرو ته الله خپل نعمت نه ورکوي ښه نو چې کوم سړی هغه د بار علماو بې قدري کوي په کور کې ورته الله علم نه پرېږدي او کوم سړی چې د بار د اهل علم احترام کوي په کور کې ورله الله علما پیدا کوي خان
تاسو پوه شلې په خبره باندې یو ډیر ساده او غریب سړی و زه یې لاس نیولی لاړم غېږه دې څوک اوس اوس میاشت پهی کېږي تقریبا وفات شوی و ډېر په علماو ډېر مین و مونږ چې به کله هم چېرته لاړو داسې په مینه به یې سلام کوو زه خبر شوم زه دعا له لاړم چې ما وکتل د غر په ویښ کې کور دی دومره طلبا ناست دي په لاس نیوه کې ما یې کړه مدرسه ده چېرته مدرسې ته راغلم تپوس مې وکړو ما دا طلبا یې کرام وی مفتي صاحب دا یې زامن دي وریرونه یې دي نوسي دي او دا ټول په ټوله الله رب العالمین دا چې کوم دی نو طالب علمان جوړ کړي دي الله نو ما یې ګوره د بهر د علماو قدر یې کو نو الله ورته په خپل کور کې علم نصیب کړو او چې د بهر د علماو بې قدري کړي نو الله یې د خپل کور نه د علم جنازه وباسي نو دا مې په دې خپلو سترګو لیدلي دي ښه نو ولئن کفرتم ان عذابي لشدید الله رب العالمین فرمایي که ناقدریم وکړله نو ګوره بیا زما عذاب ډېر سخت دی وقال موسی وویل موسی علیه الصلاة والسلام ان تکفرو که چېرته تاسو کفر کوئ انتم ومن فی الارض جمیعا دا انتم ضمیري فصل ځکه راوړی دی حالانکه په تکفرو کې خو مخاطب جمع راغله که نه ان چې وروستو پرې عطف وکړي ښه تاسو ومن فی الارض جمیعا او هغه څوک چې په ځمکه کې دي ټول په ټوله که تاسو ټول په ټوله کفر شروع کوئ نو فإن الله لغني نو الله رب العالمین بیا هم ستاسو د عبادت نه د هغې نه بې پروا دی د الله په قدرت کې به هیڅ کمی رانه شي که دا ټوله دنیا کافره شي الله ستاسو د سجدو محتاجه نه دی تاسو پوه شولئ په خبره باندې که نه دې وجه نه یو حدیث مبارک کې راغلل حضرت عرباز بن ساریه رضی الله تعالی عنه فرمایي جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک نے مواور دل اللہ رب العالمین او فرمائے الحدیث قدسی دے یا عبادی لو ان اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم کانو على اتقا قلب رجل واحد منکم ما زاد ذالک فی ملکی شیئا کو دا طول پا طول جی کم لینو را غنشی او عبادت گزار شی و نیکان شی و پریزگار شی نو دا زما پا بادشاہی کی اس اضافہ نشی کولی زا آغا بادشاہی ما او بیا فرمایل چې لا یا عبادی لو ان اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم کانو علی افجر رجل منکم په تاسو کې چې کوم دی نو ګویه کې د یو فاجر او د یو بدکار سړي چې کوم دی نو ګویه کې په دغه باندې راجمع شي معنی دا ټول په ټوله په ګناهونو کې اخته شي نو ما نقص ذلک فی ملکی شیئا نو دا زما په بادشاهت کې څه کمی ان الله لغنی نقول وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني نددي آية كريمة تشريح بتاسو بدي حديث سر أوكيخا يا عبادي لو أن إنسكم وجنكم وأولكم وآخركم كانوا على أفجر رجل واحد منكم تاسو بوشو لبا خبر باندي نما نقص ذلك في ملكي شيئا إن الله لغني بس الله رب العالمين غني دي او حميد محمود الله رب العالمين محمود دي ستايل شوي دي الم ياتكم نبا الذين من قبلكم ايا ندي درغلي تاسو ته خبر ده هغه خلق چې کم مخکې تاسو نو ايا تاسو ته د هغه خبر ندي درغلي ها استفهام التقرير دي ها ولي ندي درغلي تاسو ته خبر خامه خا درغلي دي ها نو قوم نوح دا کوم خلق وو چې کوم ستاسو نه مخکې تیر شوي دي دا قوم د نوح علیه الصلاة والسلام و عاد او دا قوم هود وو و ثمود او دا قوم صالح علیه الصلاة والسلام دا د نوح علیه الصلاة والسلام قوم د هود علیه الصلاة والسلام قوم د صالح علیه الصلاة والسلام قوم والذین من بعدهم او هغه چې وروستو د دوی نه وو لا یعلمهم الا الله چې عالم نه دی په هغوی باندې صرف الله رب العالمین ډیر قومونه تیر شوي دي تاسو ته د هغې پته نشته دی څه شمار به یې درته کومه خو صرف الله رب العالمین پې عالم دی تاسو ته د هغې علم هم نشته دی نو جاءتهم رسلهم بالبینات راغلي وو دوی ته انبیاء کرام د دوی بالبینات په هغې واضحه دلایلو سره په هغې معجزاتو سره فردوا ایدیهم فی افواههم نو واپس کړي وو دوی لاسونه خپل فی افواههم په خولو د انبیاء کرامو د دوی باندې په خولو یې ورله لاس کېښودلی وو د خپل انبیا او په خلو باندې لاس کې خودلې او خاموش مونږ ته به دا د حق چې کم دی نو دعوت نه راکوئ تاسو پوه شولئ یوه ترجمه نو فردوا ایدیهم دا کې چې کم دی نو مراد ترینه دغه قومونه دې قومونو دې کافرانو خپلو لاسونه راواخیستل او دا یې واپس کړل فی افواههم په هغې خلو د انبیا کرامو خپلو باندې فی افواه انبیائهم
پاگه خلو دا انبیاء او بانده داغی خاموش کول یه او غختل یو ترجمه او دویم ترجمه فردو ایدیهم فی افواههم دا دوی بچی کم دینو گویا که دا حیرت دا وجه نبی دا تعجب دا وجه نبی دا خپل گوت پا دی خپل و غاخونو که دقا سی که خودلی ما تو گوری دا کنایوی دا حیرت نا دیتا ویلی کی گی انگشت بدندان انگشت انگشت چا تا ویلی کی گوت تا ویلی کی گی او دندان غاخ تا ویلی کی گی دا سوک چلیر دا حیرت کیفیت تلاشی نو دیدا سی نفرد دو ایدیهم فی افواههم نو دا اللہ دا معجزاتو نبدی حیرت کو تعجب بے کو دا خوناشنا خبر دا موسیٰ علیہ السلام تا پا دریاب کی لارو باسلے شولا ابراہیم علیہ السلام تا پا وور کی نجات ملاو شو دا خوناشنا خبر دا تا سپوشل خلق مون پا پختوی کی وایو کنا علکت دا فلان کی خدا سے روان دے چی دا طول خلق ور تا گو تا پا خلا دی نو گو تا پا خلا مانا دا حیرت نکنائی دا خان نو فردو ایدیہم فی افواہہم نو دوی با واپس کو لاسون خپل یعنی گوت خپلی زکا لاس نچی کم دینا گوئی که کلا کلا مراد گوت وی خان فقط طعن ایدی هن ال تاغوی سکت کری گوت اکت کری وی کنا یوسف علیہ السلام پا واقعی که تاس ویلی دی کنا شاباس خان ما بال النسوت اللاتی قد طعن ایدی هن نو قطعنا اصابعهن یا اصابع ایدیهن تاس پوشلی بخبر بانده نو دا دویم ترجمه شولا او دریم ترجمه فردو ایدیهم فی افواههم دی بچی کم دینو دا دیری غسی دا لاسا دا خپل لاس دا بچی کم دینو گویا که پخپل خلو که ورکو چک بے پی لگو نو پخپلو گوتو چکونا لگوال دا کنایوی دا سشینا لکا دا غسینا عضو علیکم الاناملا من الغیزو قل موتو بغیزکم دا گوتی ورت چی چلی تاس پوشلی پا خبر باندی کنا چی پا بل چا دا سڑی وسرا نشی کنا دا خپل غاخون چی کم دینو دا دا یو بل سرا سی دا غکی پوشلی پا خبر باندی کنا یا دا خپل گوتا چی کم دینو دا خپل خلیت وردن نکی او دا غینا قار اوباسی دا غینا غسو اوباسی تاس پوشلی بخبر یوم یعض الظالم على یدیه تاس پوشلی بخبر باندې کنا نو دا به ډیر زیات چې کم دینو غصې د وجه نه داسې کوي د ډیر خفګان د وجه نه به داسې کوي نو فردو ایدیهم فی افواههم نو دوی واپس کړل لاسونه خپل په خلو خپلو کې معنا دا چې دوی به چې کم دینو د ډیر د دې خپلو انبیاو باندې به ورته سخت غوسه ورتلل نو د ډیرې غوسې نه به یې په هغې وس نه راتللو نو په خپلو لاسونو به یې چکونه لګول شروع کړل نو دا درېمه ترجمه دا درې واړه ترجمې مفسرینو ذکر کړي دي دا به ولیکئ د ځان سره وقالو او وی ویل انا کفرنا بما ارسلتم به بشک مونږ کفر کړی دی په هغه څه باندې چې تاسو پرې رالېږل شوي یئ و انا لفي شک او بېشکه مونږ یو په شک مما د هغې دین نه تدعوننا چې تاسو رابلئ مونږ هغې ته الیه هغې ته مریب شک کوونکي شک کې ورچوونکي موقع فی الشک مریب واقع کون کی چی کم دینو پا شک کی مونگ استاسو پا دے دن بانی چی کم دینو گویا کی پا شک کی واقع شویو قالت رسولهم افی اللہ شک کن نوویل بدوی تا انبیاء اکرام ددوی افی اللہ شک کن آیا پا اللہ کی شک دے دا استفہام انکاری دے خام مطلب دا اے لا شک فی ہے اللہ پاگی که خوصا شک نشته ده فاتر السماوات والارده پیدا کون که ده ده اسمانون او دزمکی یدعوکم لیغفر لکم من ذنوبکم رابلی تاسو تا تاسو لرا یدعوکم لیغفر لکم من ذنوبکم دی اللہ رب العالمین تاسو رابلی دین حق طرفتا اسلام طرفتا اعمال صالحه طرفتا ده سه ده پارا لیغفر لکم من ذنوبکم ده ده پارا چه بخشش او که تاسو ده پارا ده غیگونه هونو ستاسونا لیغفر لکم من زائده ده خام تاس پوشلی پا خبره بان لیغفر لکم ذنوبکم ده ده پارا چه اللہ رب العالمین تاسو ده ستاسو گناه معاف کی یدعوکم لیل ایمان تاسو اللہ را بلی ایمان طرفتا چه تاسو ایمان را وڑی نو الاسلام یهدی ممکانا قبله اسلام چه کم دینو گویا که آغا مخکنی سمر چه دغر آغلی دینو آغا طول پا طول معاف کی خواه
نتاسو بدل آيات كريمة يو تشريح بدي حديث سر أولي كيخا تفسير القرآن بالحديث الإسلام يهدم ما كان شعباس ما كان قبله نليغفر لكم من ذنوبكم نقدا يدعوكم دا زمير كافرانو تشي اي كافرانو تاسو الله رابلي ايمان طرف تا ليغفر لكم من ذنوبكم ديدا پارا چستاسو تير گناهون پا اسلام سر الله معاف کی نمبر ایک او يدعوكم خطاب مؤمنانو تدي الله رابلي تاسو لرا ليغفر لكم من ذنوبكم ديدا پارا چه معاف کی تاسو دا پارا گناهون استاسو پا توبه سرا چه تاسو سو باسي توبه او ايمان خو تاسو مخ کرا ولی دي خوچ تاسو توبه او باسی د اعمال سیئونا الله رب العالمین تاسو را بلی دی طرف ته خام نو دا دویمه ترجمه مراد د دین مؤمنان شو یو اخرکم الی اجل مسما او رستو کی تاسو لره یو نیټه متعینه پوره نو ماتو ګوره کولم بنه ترجمه شي نو معنا دا و یو اخرکم الی اجل مسما او دا تاسو دا عذاب چې کم دینو ګوي کی دا رستو کی الله رب العالمین الى اجل مسمى تر یو نیټه متعینه پوره چاغه قیامت دے چاغه مرگ دے نو اجل مسمى مرسه شو مرگ شو نو بس تاسو تر مرگ پوره تاسو ته الله تاخير درکی الله در ته ګوري سترګې پټې دل او پتاسو چې کم دینو دا غرب غروب او درز دروز جوړې دل دی دا عذاب قبر نه بد تاسو باندې چې کم دینو آغاز کیږي دا سپوشلې خبره باندې کنه نو مراد تر نه دادې ښا او کوم مؤمنان شي نو يؤخركم الى اجل مسمى نو الله رب العالمين تاسو مؤخر کی تر یو نیټی چې کم دینه گوئے کی متعینه پوری یا خو تاسو د هدایت او د اصلاح لپاره الله رب العالمين یو وخت مقرر کړی دی نو بس اغه تاسو هغه توبه او تاسو هغه اصلاح چې کم دینه هغه هدایت الله رب العالمين لیټ کړی دی او چې هغه کله راشي نو تاسو ته الله هدایت در نصیب کړي او یاد دینه هم مرګ نو وروسته عذاب قبر تاسو ته ملاویږي ځکه عذاب قبر به کافرانو د پاره هم وي وعذاب القبر حق للكافرين ولعصاة من المؤمنين شرح العقائد تاسو ویلې دي نو په هغه کې چې کوم دینو د کافرانو او د فاجرانو مؤمنانو د دواړو د پاره قالوا دوی ویل ان انتم الا بشر مثلنا نه یې تاسو مگر بشر په مثل زمونږ باندې نو مونږ ستاسو نبوت او پیغمبري ولې اومنو تاسو خو زمون په شانت چې کم دینو سي زمون په شانت انسانان یي تريدون ان تسدونا عما كان يعبد اباؤنا تاسو غواړي چې منع کوي مونږ لرا د هغه دین نه چې عبادت بکاو پلارانو زمونږ د هغوی تريدون ان تسدونا عن عبادت ما د عبادت د هغه بوتانو نه كان يعبد اباؤنا چې عبادت بکاو زمونږ پلارانو د هغوی نو عن عبادت ما دا با پکی تاسو مقدر رو باسی نو بیا با ترجمه آسان شي تاسو مونږ د خپل بوتانو د عبادت نه منه کوي زمونږ پلارانو عبادت کوو فاتونا بسلطان مبین پس راتللو کوي تاسو مونږ ته په هغې واضح دلیل باندې سلطان مبین حجت ظاهره مونږ ته څه واضحه دلیل راوړی دا څه چې کوم دی نو تاسو یو غر او بل غر جنګوي نو فاتونا بسلطان مبین دا به د نافرمانو امتیانو خپلو رسولو خپلو انبیای کرامو ته ویښه چې راتللو کوي مونږ ته بسلطان مبین علی صدقکم چې ستاسو په رښتینوالي باندې څه یو واضحه دلیل وي هغه راته راوړئ قالت لهم رسلهم ان نحن الا بشر مثلکم ویل به دوی ته انبیای مثلکم بالکل ټیک ده مونږ ته تاسو دا وایې چې ما انتم الا بشر مثلنا بالکل ټیک ده ان نحن الا بشر مثلکم ما نحن الا بشر مثلکم ان په معنا د چا سره دی ما سره دی ها ما نحن نيو مونږ الا بشر مثلكم مگر انسانان ستاسو غوندې خو زمونږ او ستاسو ترمنځ فرق دی لكن الله يمن على من يشاء من عباده لكن الله احسان کړی دی احسان کوي په هغه چا باندې چې وغواړي الله رب العالمين د بندګانو خپلو نه لكن الله يمن باعطاء النبوه په ورکولو د چا سره د نبوت سره الله احسان کوي على من په هغه چا باندې یشاء او چې وغواړي الله رب العالمین من عباده د بندگانو خپلونه نو بس الله رب العالمین هغوی ته بیا چې کم دینو فیعطی لهم النبوه بس بیا الله هغوی ته نبوت ورکوي نو زمونږ او ستاسو دا ټیک ته تاسو انسانان یې مونږ انسانان یو خو مونږ ته الله نبوت راکړی دی وما کان لنا ان ناتیکم بسلطان الا باذن الله او تاسو مونږ ته وایئ چې فاتونا بسلطان مبین
زمون د مرزه او د خواهش مطابق معجزات چې کم دینو گوئی که راوڑی نو دی انبیاء بورتوی ما کانا ان الله باندی وعلى الله فليتوكل المؤمنون خاص بالله بان خام خط توكل بر وسدي وك مؤمنا وما لنا الا نتوكل على الله او سشوي دي مون لرا چ مون توكل انكو په الله باندي مون لس شوي دي اي لا مانع لنا مون اس مانع ام نشتري مون بخاص په الله باندي توكل بر وسكو وقد هدانا سبلنا او په تحقيق سرا هدايت کړه دي مون ته الله رب العالمين دا لا روز مونگا مون ته الله رب العالمين خپل لار خودلي دي چکم د حق لاری دی ها ولا نصبرن على ما اذيتمونا وخام خام بصبر کو په هغه سبا نه چې تاسو تکلیف را کوي مونږ ته تاسو چې مونږ ته کم تکلیف را کوي نو بس مونږ په هغه صبر کو وعلى الله فليتوكل المتوكلون خاص په الله باندې خام خبر وسو کې توکل کون کې وقال الذين كفروا لرسلهم ويلوا هغه خلقو چې کفر یې کړو انبیای کرام خپل تل نخرجنكم من ارضنا خام خبر او بباس مونږ تاسو لره د ځمکه خپل نه او لتعودن في ملتنا يا بخام خطا سو واپس شي په دین زمونږ باندې نو انبیا خو مخکې د دوی په دین نو چې دوی ورته وی چې خام خبر تاسو واپسی اختیار وای زمونږه دین ته نو دې کې به یو نقطه تاسو اولی کوي د ځان سره ښه چونکې انبیاء کرام قبل اعطاء النبوت خاموش وو په دعوت چې کوم دی نو ګویې کې د دین باندې نو د خاموشۍ نه یې د خلقو دا فهم کړې وه چې دوی هم زموږ سره متفق وو زموږ په هغې دین باطل باندې دوی دا فهم کړې وه چې دا انبیاء کرام چونکې د نبوت نه مخکې زموږ ملګري وو زموږ په دین باندې وو حالان کې داسې نه وه دوی لا دعوت د دین ځکه نه شروع کړی چې دوی ته لا د برې نه حکم نه و راغلی دوی ته لا نبوت نه و میلاو نو هغوی دا فهم کړی وه چې لکه دوی زموږ په دین باندې وو او زموږ د دین نو دوه خبرې یا به زموږ دین ته واپس کېږئ نو په دې دواړو کې به یوه خبره خامخا دا به کوي او لتعودن فی ملتنا یا خا به تاسو واپس کېږئ په هغه دین زمونږ باندې فاوحى الیهم ربهم نو وحی کړی وه الله رب وحی کړی وه دوی ته رب د دوی دې انبیاء کرامو ته الله وحی کړی وه په هغه وخت کې چې یریږئ مخه خفه کېږئ مخه لنهلکن الظالمین خامخا مونږ به هلاکو ظالمانو لره نبی علیه الصلاة والسلام ته پکې تسلی ده کفار د مکې وی چې تا به مونږ د خپل ځمکې نه وباسو ته به زمونږ چې کم دی نو د مکې نه وځې یا به ته چې کم دی نو ګویه کې خپل دین ته زمونږ دې دین ته واپس کېږي نو تسلی ده پکې نبی علیه الصلاة والسلام ته ښه لنهلکن الظالمین دا سنت الله دی ولنسکننکم الارض من بعدهم نو مونږ وحی کړی وه دغې انبیاء کرامو ته اوحى الیهم ربهم نمبر ایک لنهلکن الظالمین نمبر دو لنسکننکم تاسو دلته د تأکیداتو ته لږ ګورئ لنهلکن لام د تأکید نون ثقیله دا د تأکید لنسکنن تاسو پوه شولئ په خبره باندې لام د تأکید نون ثقیله د تأکید لنسکنن خامخا مونږ به اوسو تاسو لره الارض په دقه ځمکه کې الارض ارض العدو د دشمن دا ځمکه به مونږ تاسو ته حواله کوو دوی به هلاک کو او حکومت به تاسو ته درکو من بعدهم ای من بعد هلاکهم رستو د هلاک د دوی نه نو دا ما ته وګورئ دا د ټولو دعاتو داعیانو دپاره د اسلام پسندو دپاره د الله رب العالمین د طرف نه اعلان دی چې لنسکننکم الارض د امریکې هغه جوړ کړي ماڼۍ او محلات دا چې کوم دی نو مجاهدینو غانمینو ته پرېښودل کو پرېنښودل صرف د استقامت امتحان دی زمونږ استاسو باقی نور د الله نصرت یقینی دی فتح او کامیابی دا یقینی ده لنسکننکم الارض من بعدهم نو خامخا مونږ به اوسو تاسو لرم په دقه ځمکه کې رستو د دوی نه ذلک اوس دا انعام زما چې نمبر ایک لنهلکن او نمبر دو لنسکنن الله فرمایي دا سنت الله د چا دپاره دی دا به چا ته الاټ کېږي دا انعام د چا دپاره دی د هغې لږ کوایف دي ښه هر چا هر مؤمن دپاره نه دی ښه لمن د هغه چا دپاره دی خافه مقامي چې هغه ویرید زما د ولاړ زما مخې ته د ودرېدلو نه د قیامت د ورځې د حضور نه څوک ویرېدو یعنی د ده په زړه کې د الله خشیت پروت وو نو دا د هغې خلقو دپاره دی او نمبر دو وخافه وعید او ویرېدلو د وعید زمانه نو معنا دا
چې اعمال دای هم چې کم دینو صالح کړل نو د دې دواړو سیزونو چې کم دینو د دې دواړو صفات او حاملین او خلق تبا الله فرمایي زدا دواړه انعامات ورکوم واستفتحوا او دې کافرانو هم طلب د فتح کړو غوښتنه د فتح کړو ها چې یرا مونږ ته به چې کم دینو د دې انبیای کرامو په مقابله کې الله فتح را کوي او مونږ به کامیابیږو الله رب العالمین فرمایي وخاب کل جبار نو توانشو هر یو متکبر او عنید معاند للحق او داسې سړی چې هغه ضد کوي چې کم دینو ګوایي کې د څه شي سره د حق سره نو دې خلقو اگر کو د الله نه چې کم دینو ګوایي کې فتح غوښتلې وه خو د دې خلقو په دعاګانو پسې مزی ما ته وګورئ اهل باطل کو دعا غواړي نو د هغې په دعا پسې به نه ځئ هغوی کو بددعا غواړي د هغې په بددعا پسې به نه ځئ پوه شولې په خبر استفتحو دوی هم د خپلو انبیاو په مقابله کې مطالبه د فتح کړې وه فتحه یې غوښتلې وه استنصروا ای طلبوا النصره طلبوا الفتح بمقابلة الأنبياء دخلوا أنبياء بمقابلة كده الله نفتح غختلي و الله فرمي إن ما ندور كلي خاب كل جبار هر يو جبار يواز دامنا چروستم كم رازي و جبار وي نو آغا بزلي لكي گو رسوا كي گبا من ورائه جهنم داخوي آغا دا دنیا سزاوا چه پا دنیا كي شکست خورده شو دا آخرت آغا سزاي خلا بيا رستو دا رستو دا دينا جهنم و جهنم ده من ورائه رستو دا دينا د دق عذاب نو رستو څه شی دی په دې پسې بیا جهنم دی ویسقا مما ان صدید او وبس کولی شي په دوی باندې هغه اوبه صدید چې هغه نوجنې وي د وینو او د زو د نوونو نه راجمع شوې هغه پیپ تاسو پوه شولې په خبره باندې که نه دا به چې کم دی نو په یو ځای کې الله رب العالمین راجمع کړي نو دا جهنميان چې کله تګي شي نو دی به الله ته وي الله ډیر زیات تګي شو نو الله رب العالمین به فرشتو ته فرمایي چې بوی زی او هغه ګرمې وینې زوی په دی باندې اوس کوی نو یو به یې ګرمایش وي دویم به یې کړواهټ وي دریم به یې ګندګي وي تاسو پوه شولې په خبره باندې که نه وسقو ماء حمیما فقطع امعاءهم الله دې مونږ او تاسو ته حفاظت را نصیب کړي نو ګوره درې سیزونه به یې په دې کې ښه یو به ګرم وي دویم به بدبو وي او پلیت به وي او دریم به تریخ به وي ذایقه هم خرابه بوی هم خراب او ګرمایش هم پکې نو دا درې واړه چې کم دی نو سیزونه به پکې یتجرعه نو دی به ګوټي هغې لره ولا یکاد یسیغه او قریبه نه ده چې دی تیر کې هغې لره نو ګوټي به یې ځکه تنده به پرې راغلې وي خو تیرولی به یې نه شي د ډېر ګرمایش د وجې نه د ډېرې بدبویۍ د وجې نه او د ډېر چې کم دی نو کړواهټ او د ډېر چې کم دی نو تریخوالي د وجې نه ویأتیه الموت نو راځي به دې ته مرګ من کل مکان د هر یو طرف نه د هر طرف نه به اسباب د مرګ راځي ای دا یو یو ګوټ به یې داسې وي لکه مرګ تاسو پوه شولئ د زهر ګوټ چې سړی سکي نو یو یو ګوټ چې کم دی نو ګویه کې د مرګ چې کم دی نو ګویه کې په سړي باندې تیریږي که نه نو یأتیه الموت من کل مکان وما هو بمیت او دا دوزخي به مړ کېدونکی نه وي ځکه مرګ به د یو ګډوري په شکل کې الله راوستی ذبحه کړی به یي د مرګ هغه قصه به تمام شوي اوس حیات چې کم دی نو دائمي ابدي به شروع شوی ومن ورائه عذاب غلیظ او وروستو د دې نه به بیا هغه عذاب وي د دې نه وروستو به لاسه وي الله فرمایي نه د دې نه وروستو بل عذاب دی غلیظ هغه ډېر ډک دی او ډېر سخت دی او هغه څه دی کلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غیرها دا یوه څرمن چې کله دومره اوسوځي چې د دې نه د احساس ماده ختم شي کله کله یو ځای چې وي که نه دا اوسوځي د دې سوځېدلو سره په دې څرمن کې الله د احساس یو ماده پیدا کړې ده څه پیدا کړې ده د احساس یو ماده پیدا کړې ده تاسو پوه شولې په حواس خمسه ظاهره وکي یو حس چې کم دی نو د مس دی که نه پوهېږي په خبره باندې که نه نو دا حرارت هم محسوسوي برودت هم محسوسوي درد هم محسوسوي یو وخت دا چې کله دومره اوسوځي د دې نه دا احساس څه شی لکه دا ختم شي نو الله فرمایي چې بیا خو چې کله د دې نه احساس ختم شو نو زه به ورته دا څرمنې بدل کړم نو کلما نضجت جلودهم نو بدلناهم
جلودا د دوی دا سرمنی به داسې پخې شي چې په دې به دا اور اثر بیا نه کوي دې ته به محسوسیږي نه دا عذاب الله فرمایي سرمنی به پې نورې چړاو کړم نو من ورائه عذاب غلیظ هغه بیا ډېر سخت عذاب دی مثل الذین کفروا بربهم مثال د هغې خلقو چې کفر یې کړی په رب د دوی باندې اعمالهم کرماد عملونه د دوی په شانته د هغې ایرې دي ایرا دا چې کله په یو ګټ باندې پرته وي په یو سیز باندې اشتدت به الریح چې سخت شي په دې باندې سیلی فی یوم عاصف په داسې ورځ کې چې هغه تیزي سیلی واله وي د تیزي سیلی ورځ ده او ایره چې کم دی نو ګویه کې په یو سیز باندې د پاسه پرته ده نو څنګه چې هغه په هوا کې باد کیږي او الوزي او ختمیږي دقه رنګ یې ما ته وګورئ دا کافران کو په دنیا کې د کفر سره سره چرته د نیکۍ کارونه وکړي اے ویلفیئر ٹرسٹ چلی رفاہی ادارہ چلی د خلق سره خیګړی کئ خلق سره امداد کئ تعاون کئ د مور او د پلار قدر کئ د گاونډیانو خیال ساتي صله رحمی او رشتہ داری کئ مظلوم سره مرسته کئ د ظالم خلاف کئ نو کو داس نیکۍ میکۍ یکړی دی الله فرمای اس فائدہ نه ور کئ زکه د دې اعمال صالحه او د قبولیت شرط هغه ایمان دی ایمان نشته دی نو چې ایمان نشته دی نو د اعمال صالحه ټول پټول سدي زایدی نو د دې مثال داسې دی لکه دا ایرا دای وړی دی تاسو په خبره ونه وستل ومن یعمل من الصالحات وهو مؤمن دا قید ورسره دی دا شرط ورسره دی ښه چې د ایمان ورسره نه وي نو د اعمال صالحه یې څه فایده نشته دی نو فرمایي ښه فی یوم عاصف لا یقدرون مما کسبوا علی شیء آخرت کې به دی قادر نه وي په هغه څه باندې چې دوی کسب کړی دی ای علی ثواب شیء دی په لاس باندې به هیڅ څیز چې کوم دی نو ناراضي معنی د هیڅ څیز ثواب به د دوی په لاس ناراضي ما ته وګورئ د بعض اعمال صالحه دا غی خیر او دا غی فایده کافرانو ته په دنیا رسیدې شي دا یو خبر زده کیخه په دنیا باندې هغه ته دا غی خیر او فایده لکه مثلا صله رحمی وکړله رزق کې فراخی راغله ها مور خپل احترام وکړه عزتمند ژوندۍ او شوله پوه خدا به صرف د دنیا پورې محدود وي اخرت کې د دې لپاره چې کوم نه نوګوي کې سششته دینه ذالک هو الضلال البعید نو دا مذکور دا هغه هلاک دی البعید چې هغه ډیر لري دی دا ډیر لري هلاکت دی ښه ډیر لري وړي دي د ځان سره الم تر ان الله خلق السماوات والارض بالحق آیتنین الله رب العالمین پیدا کړي دي اسمانونه او ځمکه بالحق په سچ باندې دا خو په حقیقت کې الله پیدا کړي دي ان یشا یذهبکم و یاتی بخلق جدید کو او غواړي الله رب العالمین ان یشا الله کو چرته الله او غواړي یذهبکم یهلککم الله به هلاک کی تاسو به الله بوزی و یاتی بخلق جدید او راتلل بو کی الله رب العالمین په نوی مخلوق باندې ما ته وګورئ ښه کو چرته تاسو د الله خبره منئ نه نو تاسو به الله فنا کی او ستاسو په ځای باندې به الله نوی مخلوق راولي نو د دې آیت کریمه تفسیر د اولی کې په بل آیت سره ښه یا ایها الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینه فسوف یاتی الله بقوم یحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم نجد سلور وعلى صفتنا بچاكوين ذلك فضل الله من أو تاسو چلوی نو لوی حرام خور وی او دې بنگله جوړه کی په کمیشن او پرشوت او په حرام خورای باندې نو بار په بورډ ولګی ذلک فضل الله انا لله و انا الیه راجعون پوښلې خبره باندې کنه دا ذلک فضل الله دا د حرام خورای مال ته ویل کیږي دا چې کم دینو د مسلمانانو د حقوق غصب کولو ته ویل کیږي چې دا په خپل کورونو باندې لیکي ذلک فضل الله نه دا چې دا غسلور صفات پچا کیوي دا د غی د پاره دین فرمایي ښه ان یشا یذهب کوم کو چرته اوغواړي الله رب العالمین بو بزی تاسو و یاتی بخلق جدید او راتلل بو کې پاغه مخلوق نوی باندې و ما ذلک دا ستاسو بوتلل او نوې مخلوق راوستل نه دی دا مذکور علی الله په الله باندې به عزیز سګران او به رسول الله جميعا او دی به واضح شي او دی به ښکاره شي الله رب العالمین ته جميعا ټول به الله ته مخامخ شي بروز په معنا د زاسر راځي ومنه المبارزه ها ومنه هل من مبارز مبارز چې کم دی نو چې میدان ته راودانګي هغه ته سوې لیکي هغه ته مبارز ویل کیږي ښه پوښلې په خبر نو برزول الله جميعا دی بدر میدان ته شي الله تا ها او ټول پټول الله ته مخامخ شي او بدريږي فقال الضعفاء للذين استكبروا اس الله
مکالمه ذکر کوي ښه مونږ او تاسو ورته دا نوې خلکو ته ډایلاګ وایي ښه پوه شلی په خبره باندې که نه یو مکالمه به کېږي د چا چا تر منځه د دې مطبوعینو او د تابعینو تر منځه چې دلته چا د الله نه علاوه د بل چا بندګي کړې ده نو هغه مطبوعین او د هغه تابعین هغه به په خپل منځ کې هم کلام شي گفتگو به شي نو د هغه گفتگو الله ذکر کوي نو فقال الضعفاء فيقول الضعفاء خو د یقولو په ځای الله قال ویلی دی حالانکه دا خو به د قیامت په ورځ باندې وي تاسو پوه شلی په خبره باندې که نه نو تاسو به ووایئ چې التعبیر بالماضی لتحقق وقوعه کوم څیز نه چې په ماضی سره تعبیر وشي کأنه هو الواقع داسې ده لکه چې دا تیر شوی وي دا داسې ډن او فیصله خبره ده دا شوی خبره ده بس همدقه شانتې به کیږي نو فقال الضعفاء نو وایي به هغه ضعیفان مراد ترنه تابعین دي للذین هغې خلقو ته استکبرو چې تکبر یې کړی و یعنی مطبوعینو ته به وایي انا کنا لکم طبعا بېشکه مونږ خو ستاسو وو طبعا در پسې تلونکي مونږ خو په تاسو پسې سی به در پسې وو نو اوس بس بس زمونږ چې کم دی نو ته به مو خلاصی نو نو فهل انتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء آیا یی تاسو دفع کوونکي زمونږ نه د عذاب د الله نه څه شی قلیل د الله د عذاب نه اوس مونږ بچ کولی شئ د تابعین به د خپلو مطبوعینو ته وایي ښه د کارکنان به د خپلو لیډرانو ته وایي ښه چې اوس به مو د الله نه خلاص کړئ اوس به مو چې کم دی نو د الله د عذاب نه رانه څه شی دفع کوي نو هغوی به ورته څه وایي قالو نو وایي به ورته دغه مطبوعین لو هدانا الله لهدیناکم ای که زمونږ لار برابره شو نو تاسو ته به هم لار در برابره کړو او مونږ سره اول خپل غم دی خپل فکر دی را سره که مونږ ته الله هدایت وکړو هدایت نه مراد دلته ایصال الی المطلوب دی ښه که مونږ الله چې کم دی نو خپل ځای ته ور ورسولو نو تاسو ته به هم چې کم دی نو څه لار در برابر کړو نو اول هدایت نه مراد ایصال الی المطلوب لو هدانا الله او لهدیناکم کې د دې نه مراد اراءت الطریق دی تاسو ته به هم څه لار در برابر کړو سواء علینا برابره ده په مونږ باندې اجزعنا ام صبرنا ای جزع چا ته ویل کیږي بے صبری ته فریاد ته ویل کیږي که مونږ فریاد کوو که مونږ صبر کوو برابره خبره ده که مونږ فریاد کوو او که نه کوو ما لنا من محیص دی به د ناامیدۍ اظهار وکړي ښه ما لنا من محیص نشته دی زمونږ دپاره څه ځای د پناه څه ځای د خلاصي مونږ خو داسې څه راته نه ښکارېږي ښه نو مونږ ځان له چې کوم دی نو په خپل غم کې پراته یو ورک شئ مړه تاسو را پسې لا انختی ای وقال الشیطان او بوای شیطان لما قضی الامر هر کله چې فیصله کړل شي امر ان الله وعدکم وعد الحق الله وعد کړی وستا شو سره یو وعد د حق او هغه داوه چې تاسو له بزه عذاب در کوما ها ووعدتکم یا وعد داوه چې تاسو به دوباره را پاسول کیږئ ووعدتکم ما تاسو سره وعده کړې وه چې زه به تاسو د عذاب نه بچ کوم یا بعث بعد الموت نشته دی دوا دا دواړه خبرې دا به یادې ساتئ فاخلفتکم بس ما په خپل وعده کې پالنه ونه کړلی شوله ښه زه چې کوم دی نو دست برداره یم ښه زه د هغې خپلې خبرې نه وروستو یم کله کله چې یو سړی ناچاره شي که نه یاره ما تا سره خبره کړې وه خو بس اوس ته نه زه وروستو شوی یم ښه نو فاخلفتکم نو بس ما چې کم دی نو ګویا کې تاسو سره د هغې خپلې وعدې خلاف ورزي وکړله ما تاسو ته دروغ ویلي و ښه وما کان لی علیکم من سلطان او نشته دی زما په تاسو باندې من سلطان او نه و زما په تاسو باندې من سلطان څه زور ما خو تاسو په دنیا کې په تاسو باندې څه زور خو نه و کړی خو الا ان دعوتکم دا شیطان به ورته وي ما تاسو ته دعوت در کړو فاستجبتم لی تاسو زما دعوت قبول کړو فلا تلومونی نو ما مه ملامته کوئ ولومو انفسکم ملامته کوئ ځانونه خپل ما انا بمصرخکم نه یم زه بمصرخکم فریاد رس ستاسو مصرخه دا چې کم دی نو ګویه کې د صراخ نه دی لهو صراخ که صراخ الثقلا فریاد ته ویلي کیږي مصرخ دا د باب افعال له اصرخ یصرخ اصراخا کله کله په باب افعال کې حمزه دا د سلب ماخذ د پاره راځي فل قدوس مولي صاحب ته به پته یې که نه د څه د پاره راځي د سلب ماخذ د پاره راځي ښه نو ازالتو دا تاسو پوه شلی په خبره باندې که نه نو اصراخ چا ته ویلي کیږي د فریاد ازالې ته ویلي کیږي ما انا بمصرخکم زه خو ستاسو فریاد هغه نشم ختمولی ستاسو فریاد رس زنه مخه و ما انتم بمصرخیه او نه تاسو هغه فریاد او ریدون کی زما تاسو زما فریاد رس نشه جوړیدلی انی کفرتو
بما اشرکتمونی من قبلو دا شیطان بورتوی خان ما کفر کرده ده پا هغا سبانده ما انکار کرده ده پا هغا سبانده اشرکتمونی من قبلو چه تاسو شریک جوڑ کرده و مال را دا اللہ سرا زداغین انکاریم خان من قبل مخ که دینا پا دنیا کی تاسو چې زه شریک جوړ کړی وم د الله سره په منلو کې ما دا غینه انکار کړی دی ان الظالمین لهم عذاب الیم وادخل الذين امنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها باذن ربهم تحيتهم فيها سلام د جنتیانو تحیه به په جنت کې سوي دا به سلام وي نو ما ته وګورئ تحیه تحیتهم فيها سلام یا من الله یا من الملائکه یا فيما بينهم دا درې واړه نقطې ورسره ولیکئ ښه یعنی سلام دا به یاد الله د طرف نه وي تاسو پوه شلی په خبره باندې که نه فرشتې به چې یا به د فرشتو د طرف نه وي او یا به دوی خپل آپس کې د یو بل سره چې کله میلاویږي نو تحیتهم فیها سلام تاسو پوه شلی په خبره باندې که نه سلام علیکم بما صبرتم ادخلوها بسلام آمنین تاسو پوه شلی په خبره باندې که نه او پرون چې کوم دی نو تیر شو يدخلون عليه والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام بما صبرتم سلام عليكم بما صبرتم نو دا فرشتي با پدی باندې سلام ورچی نو یا با پدی باندې سلام فرشتي ورچی یا با پدا الله دا طرف نه سلام وی او یا با دی خپل آپس کده یو بل سر مصافحة کی نو دی با پکی سوی سلام ورچی علم تر کیف ضرب الله مثلا کلمة طیبة آية نگور یا حبیبا سرنگ بیانی الله رب العالمین مثال دا کلمة طیبة کشجرة طیبة پشانت دا هغی ونی پاکیزا اصلها ثابتون چی جرل دا هغی مضبوط دی وفرعها فی السماء او سانگ دا هغی بر دی دا بر خوری شوی دی خم نو الله رب العالمین د کلمې طیبې مثال پیش کوي کلمه طیبه ختمول آسان نه دی ښه مؤمنان ختمول او اسلام او قرآن ختمول لا آسان نه دی ښه الله فرمایي د دې مثال د هغې ونې دی د کومې ونې چې جرړه مضبوطه وي او سانګې سوکې په آسمان کې برسوي خوري شوي وي مراد د دې نه د کجورې ونه ده عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما فرمایي نبی علیه الصلاة والسلام مبارک له الله صحابه کرامو یو ورځ یو پا غونده راوړله دا کجوره نه کجوره د هرې کجورې په دې سر کې چې په کوم کې دا کچا دا سوکي چې کوم دی نو راختلي که نه په دې کې یو دغه چې کوم دی نو د مالوچ غوندې خوږه پا غونده پرته وي دا په هره کجوره کې چې کله دا ته کټ کې که نه دقه ځای په دې منځ کې چې دا نوې تازه کوم تیغ راختلي که نه د دې بلکل په دې ویخ کې په دې ځای کې په دې کې یو خوږه پا غونده او دا په کې کالو سر پرته وي تاسو پوه شلی په خبره نبی علیه الصلاة والسلام نه دغه پاغونده چا راوړله نو نبی علیه الصلاة والسلام فرمایل چې دا کجورم ډېره عجیبه چې کوم دی نو ونه ده کالو سره خپلې ونې خپلې میوې ورکوي دا چرته د میوې نه خالي کېږي نه که کجوره ترنه وشوکې نو دا پاغونده خو په کې هر وخت پرته وي تاسو پوه شلی په خبره نو صحابو نه تپوس وکړو تاسو ته هغه ونه معلومه ده چې جرړې مضبوطې دي او سوکې چې کوم دی نو دا یې بره په اسمان کې خورې دي نو عبد الله ابن عمر رضی الله عنهما فرمای وی ز په دې مجلس کې موجود زما په زړه کې راغلل چې زه ورته د الله حبیبه دا خو د کجوري ونه ده خو وی وفيه اسنان القوم په دې مجلس کې ډیر لول علما ناستو او لول کبار صحابه پکې ناستو نو ما د دې وجنه ما وی چې زر کشر ما دا اوس ډیر به ادب غونډې ده نو ما سپو نه وی نو نبی علیه الصلاة والسلام فرمایل چې دا د کجوري ونه ده ښه نو چې رالم کور ته نو پلار ته مې حضرت عمر رضی الله عنه ته مې وی چې دا جی د نبی علیه السلام مبارک سره ناست وم او یو سوال یې وکړو ما ورله ښه جواب ورکړو خو زه ماشوم وم نو ما وی چې اوس به راته قار شي یا به دا نور صحابه خفه شي چې دا ماشوم دی او دی چې کوم دی نو داسې جواب ورکوي عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما راته وفرمایل چې نه دا به دې ویلي وو که نه په دې خو به نبی علیه الصلاة والسلام مبارک خوشحاله شوی و نو دا کجوره داسې یو ونه ده ما ته وګورئ دا کېږي په شګو کې او شګه دا خو د خاورې په نسبت باندې ډېره نرمه وي که نه او بیا دا چې کوم دی نو په غر کې نه وي دا په صحرا کې وي نو چې دا په صحرا کې وي نو هلته ډېر تند او تیز سیلۍ او هواګانې الوزي خو یوه کجوره هم چرته په سیلۍ باندې چې راچپه کېږي نه ولې ویخ یې مضبوط دی نو اصلها ثابت وفرعها فی السماء او هر وخت چې کوم دی نو ښکلي ښکلي سوري ورکوي تؤتي اکلها کل حین دا ورکوي هغه میوې خپلې هر وخت کې هر زمانه کې نو ما ته وګورئ تنا دا د دې هر وخت بهترین بینش ته بینش په سر کې هر وخت بهترینه پاغونده پرته وي
د دې د سانګو نه بهترین چې کم دینو د میزري دا غي په ټایپ باندې چې کم دینو پوڑونه او انډيري او مختلف سيزونه دا تر نه جوړيږي او کو کجوره پکې اوشي نو کجوره په کچوالی کې خلق په اچار کې استعمالي په لګ معمولی په خوالی کې دا خلق بعضی چې کم دینو رطبه کجوره خلق خوخی او چې کله بیخی په خشي نو دا خو عام طور خلق استعمالي نو بیا تر نه چوارم جوړيږي او بیا دغه کجوره دا ستور کیږي او او ذخیره کیږي او نو تؤتي اکلها کل حین نو نوري میوه خو ستور کیږي نه او دا واحده میوه ده چې داسې کیږي دا ستور کیږي تاسو کوشلې په خبره باندې میوه چې کم دینو دا ستور کیږي نه ښه خشک میوه جات ستور کیږي خدا خو خشک میوه نه ده نو دا سره د دینه چې کم دینو چې دا لمده میوه ده خدا غي باوجود تؤتي اکلها کل حین نو د دې دا ټول تعبیرات تشریحات تر تمه ویل دا بیات ساته ویضرب الله الامثال للناس بیانې الله رب العالمین مثالونه د خلقو دپاره لعلهم يتذكرون دې دپاره چې دوی نصیحت حاصل کی ما ته وګورئ نو د کلمې طیبې مثال دا داسې دی اے مضبوطوالی کې دا د مضبوطې ونې په شان ده او دا کلمه طیبه چې چا وویله او بیا د دې کلمې طیبې د ویلو نه وروستو اعمال صالحه کوي نو ماته وګورئ الیه یسعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعه نو دا کلمه طیبه بیا نیک اعمال اسمان ته خیجي دا قابل قبول جوړي ځکه چې کلمه طیبه ورسره نه نو اعمال صالحه قابل قبول دا اسمان ته نه خیجي دا لاندې پراتی بس معمولی سلې چې پراله کرمادن اشتدت به الريح فی یوم عاصف د دا دې داسې مثال وي تاسو په دې تشبیه باندې پوه شول نو کلمه طیبه مضبوطه ده دا ختمول ممکن نه دي اسلام د اسلام خاتمه ممکنه نه ده الله تا دم قیامت مسلمانانو ته یو ډیر لوی تسلی ورکی ها چې په اسلام باندې ریږي ها اسلام با الله رب العالمین باقی ساتي زکه اصلها ثابت وی خسد مضبوط دے تاسو پوه شول په خبره باندې البته تاسو امتحان دے او مثلو کلمه خبیثه نا مثال له هغه کلمه چې کومه خبیثه ده نجسه هغه ګنده ده غلطه خبره غلطه کلمه چې هغه کلمه د کفر ده کشجره خبیثه دا په شان ته د هغې ونې دی چې هغه هم ګنده ده اجتثت من فوق الارض چې دا رایستلی شوې ده من فوق الارض پاس د ځمکې نه ما ته وګورئ دا رایستلی شوې ده خو دې تیخ کړی دی د ځمکې په سر باندې من فوق الارض بس اے د ځمکې په سر باندې یې دا تیغ معمولي غوندې انختی دی الهغه اشاره غواړي بس دا راوتي نو حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام مبارک فرمایي دا د حنزل بوټی دی مړغونې ورته موږ او تاسو وایو څه شی د ځمکې نه پاسه بالکل پروت وي او دا دغې خپلې داسې په دې ځمکه باندې داسې چې کم دینو خورې کړي روباسل یې بالکل ګپ دی پوه شولې په خبره باندې که نه اوجو تخت من فوق الارض چې رایستلی شوې وي پاس د ځمکې یعنی د دې دا زیلې دا د ځمکې په سر باندې چې کم دینو معمولي انډول قدرې وي ښه ما لها من قرار ما لها من ثبات د دې دپاره څه کلکوالی دا بالکل نه وي ښه بس هسې معمولي غوندې انډول وي نو یثبت الله الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیاة الدنیا وفی الآخرة اوس د کلمې طیبې یو بل مضبوطوالی الله ذکر کوي ښه دا دومره مضبوطه کلمه ده چې دا سړي ته په دنیا کې کله نصیب شي نو دې کلمه باندې الله په زنکدن کې انسان ته استقامت ورکوي ښه پوه شول او بیا په قبر کې الله استقامت ورکوي نو قبر کې چې کله فرشته راشي ته پوس تر نه وکړي چې مر ربک نو ده ته الله توفیق ورکړي نو دې ورته څه جواب ورکړي ربي الله نو يثبت الله الذين امنوا ده دې مصداق دا د قبر هغه تپوس دی کوم چې به فرشته د هر انسان نه کوي چې مر ربک نو چې مؤمن دی نو الله به په دې خپله کلمه باندې ثابت پاتې کی او چې کافر دی نو ما لها من قرار نو د ده نه به خبره یې رشي نو دی به وي لا ادري ما ته خو پته نشته دی ابو دې مر ربک دې ها ها لا ادري ما ته خو پته نشته دې يثبت الله الذين امنوا ثابتي الله رب العالمين مضبوطي الله رب العالمين مؤمنان الله رب القول الثابت باغي قول ثابت سرا جاء كلمه د توحيد ده في الحياه الدنيا په ژوند د دنیا کې او په آخرت او په ژوند ورستنی کې دلته د آخرت نه مراد قبر دی ها علامه جلال الدين سيوطي رحمه الله عليه په دې باندې مستقل کتاب لیکل دی ها التثبيت في التبييت تاسو په خبر باندې ورسره دی دا کتاب منظوم دی په نظم کې التثبيت في التبييت
پوشلی په خبره باندې کنه او 70 احادیث را جمع کړی دي ا په دې خبره کې چې د دې آیت کریمه نه مراد د عذاب قبر دی دې آیت کریمه نه مراد څه عذاب قبر چې کم دینو د دینه بازي خلق انکار کوي خان نو دلته د اخرتین مراد د عذاب قبر دینو په عذاب په قبر کې به الله رب العالمین ثابت قدمی دا مؤمن تور کی خان چې ته پوښتنه کلوش مر رب کو نه دی بسوي ربي الله دا هغه ثابت قدمی دا الله دې مون او تاسو ټول ته نصیب فرمایي دا ډېر لوی خبره ده خان د حضرت مولانا سرفراز خان صاحب درس رحمت الله علیه ملاقات لزت اليوم مونږ د کالج د طرف نه تلو تبلیغی اجتماع لري وانت ډېر وخت وشو د دې ملاقات لمون لاړو چې چا بر سر سلام کو نو د به د سلام په وخت کې داسې دا خوله را پوله خو په دغه وخت کې بیمار و ډېر زیات ضعیف و نو سړی به په خبره نه پوهېدو نو په دې ګاډۍ کې شاته ورسره زوی و نو ما یې د زوی نه تپوس وکړو ما ورته وی یاره دا حضرت شیخ صاحب دی چې کوم دی نو څه خبره کوي خو په خبره سړی نه پوهېږي دی څه وایي نو ما ته یې وی چې دی خو اوس ضعیفه دی خو ده چې به کله هم داسې د چا سره علماو سره یا طلباو سره یا تبلیغ والو سره یا دیندارو خلقو سره ملاقات کوو نو ده به ورته وی چې ما ته دعا کوي چې الله خاتمه په ایمان را نصیب کړي الله اکبر ورته دومره لوی انسان ښه او هغه د الله نه سوال کوي د خاتمه بالایمان پوه شولې الله دې موږ او تاسو ټولو ته را نصیب وفرمایي ښه نو فرمایي یثبت الله الذین آمنوا بالقول الثابت في الحیاة الدنیا وفي الآخرة ويضل الله الظالمین گمراه کوي به الله رب العالمین ظالمانو لره ويفعل الله ما یشاء کوي به الله رب العالمین هغه څه چې خوښی شي دا یو د غور پسې ووایو مستلی شوي صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين دعوك سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك زمون دي محلك يوم مشر بمار دي غي دعاء درخواست کړه دي دعا ورته وکي الله شفا نصیب کی الله رب العالمين زمون دي طلبه او دي طالبات په کورونه کې چې څوک هم بیماران دي الله رب العالمين د قران د برکت ورته شفا نصیب کړه الله د قران صحیح فهم او علم مونږ ته را نصیب کړه زمونږ د زړونو چې څومره شرعي حاجات دي رب کریمه د خپل غیب د خزانو نه راته پوره کړه برحمتک یا ارحم الراحمین.